او دوی چې نه خپار کې مداغلا د کړل ځکه نشانه شي خود سره مالی مسلوخه خود سره ملاو شو دا وا خیر رسول الله سنم څنګه ته بوتل شو چې رسول الله خود غشان وره مسله ده هغه دعوه کوي په دې يهودي باندې چې را سره قد يهودي کړی ده مثلا منافق او منافق او ظاهر کو کلمه وو هو ظاهر کو کلمه وی ا د دې کم چې منافق ته د د قوم هغه عمرغه رسول الله سلام ته وجدا خو زمنګ دا سړی چیرې دوم د شپې سیاست چلول اخلق خبر کو چې ما باندې اسی پاک سړی ما خلق را باندې تو مطلب را کړل تاسو رسول الله سلام په مکه زما صفایو کې زما سره خمال مسروقه نه دی برامت شوی هغه سره برامت شوی اوس زیب کې تاسو را گیر کړی ما نو دو دا قوم چې دې دغه او دې منافق هغه هم رسول الله سلام مکه دغه تی چې رسول الله دې خو پاک معلومیږي او دا دغه چې مالی مسروقه چې راختل دا خود منافق د یهودی سره راختل دی نو دې منګه څنګه راکی بس حد بد باندې جاری کو ځکه د سرقې په شکل کې خو بیا لاس کټ کی مسله باندې پوهیږي تاسو او بعضې کسانو په دې صحابو کې چې هغه د یهودي د طرف نه غوته یقینا حقیقت الحال معلوم شوی چې د یهودي خو پاک دی نو وی چې رسول الله دې پاک دی راغله د کړله خو دی کې دلې د هغه سره د مالی مالی مسروقه یې کړی پیغمبر علیہ السلام هغه صحابی ته وویل چې ته څنګه په پاک سری باندې تهمت لګې تا څه دلیل یې کوم گواه دې ستا نو دا یو قسم ډله شوه د هغه یهودي د طرف نه مسله باندې پوهیږي تاسو دا دغه طرف نه منافق طرف یو قسم ډله شوه ځکه چې هغه وایي چې دا د یهودي نه دی کړی بلکې دا ده کړلې نو هغه رسول الله سلام ته وویل چې تا دلیل څه په دې باندې گواه کوم ځای کړی شي نو مطلب دا دی چې دا خو مسلمان دی په ظاهر کې او شی د هغه سره برآمد شوی دی اوس دې څنګه تاسو متهم ګرځوئ مسله باندې پوهیږي تاسو نو څه دا هغه قوم لګېدل او رسول الله سلام کې دي چې هم کړي اراده کړي چې دې خو بری کول په کار ده کړي چې مال مسروقه خود سره نشته انو درې واقع نه خو رسول الله سلام پوره خبر نه وې د دې متعلق او دغه يهودي خو پاک او ځکه معصوم او واقع کې هغه سره اغلاغ بل سوي کړي و او بیا را د دې تهمت کولو لپاره دغه کولو لپاره چې کم نه راشي هغه سره یې نو الله تعالی د دې فیصله په خپل دي سی وکړه ان انزلنا الیک الکتاب بالحق بشکم تا تر قران نازل کړی دی دا انزال زمون پرشتینی سره دی لدی د پار لتا کوم عین الناس چې ته فیصله کې ما بین خلقو کې بما اراک الله یعنی بما علمک الله موافق تاغه سره چې الله تعالی ته تعلیم دی کتاب کړی دی تر خپل علم د کتاب سره موافق تر خلقو مې کې فیصله کې او لا تکون مکیګه تل خائنین خائن کې انکو د پاره خصیمه مخاصم طرفداری داغو د طرف نه مکوا مکوا یعنی کتا هم کړي اراده دي کړي دغه هم دام دغه طرف داری ده رسول الله صلی الله علیه وسلم خاصه فیصله نه وکړي دکه نزول د آیاتونو مخ کې راغی ونا تکون مکه کې تل خائنین د خائنین د پار خصیم طرف در یعنی دغه د پار خصیم مو جوړي ګبل جانب تا خصم مو جوړي ګبل طرف بل طرف تا او که هم دي کړي واستغفر الله د خنه بخنو کو ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم خو پته نه وکنه دي ان الله کان غفور رحیم ولا تجادل عن الذين يقتلون نفوسهم او ته مجادله مکوا جواب دهی مکوا مجادله جواب دهی ته جواب دهی مکوا د اخر قر طرف نه چا په قانونو باندې خیانتونه کوي یختانون ان الله لا يحب من كان خوان اسیما الله تعالی پسند کین هغه څوک الله تعالی نه خوخی هغه خلق چې هغه خیانت کوي کی وی اسیما ګناګاری یستغفون من الناس دو هغه خپل خبر هغه خیانت پټی د خلقونه ولا یستغفون من الله او نه پټی د الله تعالی نه یعنی د خلق نه حیا کوي او د الله تعالی نه حیا نه کوي نو چې د الله تعالی نه خو پټیږي نه نو د الله تعالی نه حیا پکار وکنه چې انکه دغه کړي وي او دا خیانت کوونکو سره مرسته نه وي کړي یستغفون من الناس دو حیا کوي د خلق نه نو دی وجنه خبره پټی ولا یستغفون من الله او د الله تعالی نه شرمیږي حیا نه کوي د الله تعالی نه چې اقرار وکي او حالانکه چې وهو معهم الله تعالی ور سره دې یبیتون ما لا ده من القول چې د شپې برابر تبیید ویل کیږي د شپې دی یو خبرې تدبیر کول وتا په کوم وخت کې چې دوی د شپې دې خبرې تدبیر کول لا خبرې لا رضا من القول هغه کوم وینا چې الله تعالی په خلاف تمرزا الهی وا چې الله تعالی په نه خوشاله ده نو کم قول لا من القول د ما د پاره بیان دی نی اذ یبیتون ما من القول لا رضا چې دو د شپې مدبر کو د شپې تدبیر کو د شپې جوړو هغه وینا چې الله تعالی پسندیده نه و د الله تعالی پسند نو هغه الله تعالی ور سره و د دې باوجود د الله تعالی نه حیا نه ساتله خلقونه حیا کوي ځان خلق ځکه چې لکه د شپې چې تار اغلا د دې نه اغه زه توړه
مالی متول غلا کولا ادا مالی مسروقه دی ولی پوت بل چا پو کور کی خو ابیا سبا پاغه منی ولی تهمت لگای دا کار چې د کون الله تعالی ور سره اند الله تعالی د علم ما ته دا کار د کړی مسله باندې پیږي تاسو الله تعالی نه هو پنا نه جوړیږي بیا وکال لا ما عملون محیطا ها انت الله تعالی په اعمال دی ونی احاطه کون کې دی احاطه کون کې نن ټول په الله تعالی په احاطه علمی کې دن دی الله تعالی په علیم دی لیدن کې رت زمن خو په تیارې کې نه نو الله تعالی په تیارې کې وي پرانا کې وي هر وخت الله تعالی پټ پنا الله تعالی ته یو شان دی ټول یو شان دی خبر مانی پوی تاسو نو الله تعالی په ما من من احاطه کون کې نه په احاطه علمی سره ها انتم ها ولا جادل تم بیا ده هغه منافق قوم چې کوم چې دا خپل مرګري د پاره مرسته کوله سرپرستی کوله نو الله تعالی غو سره خبره کوي چې تاسو دغه شان ای ها ولای ها انتم دا انتم بدا انتم مبتدا شي ها و تنبیه ده او جادل تم به خبرو ګرځي ها ولای مس کې دا به جمله ندایي جمله معترضی په شکل کې شي تاسو یا ها ولای دغه چې موجود دی جادل تمانم ددنه مجادله او کی جواب دی بر در طرف د دور طرف نو کوي فل حیات د دنیا په زندګانی د دنیا کې نو بیا هو د دې خلقونه چې دا کم دغه دی دا خلقونه حیا ساتي او دا الله تعالی نه حیا نه ساتي او خپل خیانت پټای نالکه د خلقونه پټای نه خدای نه پټ کړه خدای نه پټول دا مطلب چې مکه ودا خیانت کوي نو دوله کی د الله نه حیا نه ساتي خو د خلقونه حیا ساتي وخت بل خیانتونه پټي د خلقونه نو دغه خلقو د طرف نه بتا سو هو مجادله او کوي جواب دی وو کوي په زندګانی د دنیا کې لیکن فمن یجادل الله سو پدا او جیا ما جواب دی کی دا غور طرف نه الله تعالی ته بسوک جواب ورکړي دا غور طرف نه قیامت پر دی باندې ځکه الله تعالی ته معلوم نه چیرې کار دو کړی دی دا غور طرف به سوک جواب دی نشي کولی مجادله خصومت نشي کولی اما یې کون علیم وکیلا څوک به شي په دې باندې وکیل کا دغه وکیل یعنی وکیل به د دوی څوک جوړ شي چې د دوی کار برابر کی وکیل یعنی متصرف او متولی د امر به څوک جوړ شي چې الله تعالی ته معلوم بری چې ډنډه د لړلې ده الله تعالی ته معلوم بری چې اغلا ده کړی ده نو د دوی طرف به څوک وکیل شي چې خبر ولا سم کی د دوی طرف نه به څوک مجادله الله تعالی ته وکی چې سره دین چې الله تعالی خو حکم بالانصاف کوي خو ته معلوم بری چې اغلا ده کړل الله تعالی په نسبت باندې خو به دا خبره نه قبليږي مسله باندې پوهیږي لکه بو دنیا کې خو به تاسو کش پشو کوي خو د خدای په حضور کې چل کوي په قلا رشیدا خیانت د کړی رې نو په هغه باندې ګوهه لکه چې د الله تعالی تر طرف نه هغه صحیح واقعا معلومه شو د وحی په ذریعه سره او مسله دا ده و من یعمل سوءا هغه څوک چې رکه ګنا او یظلم نفسه یا غټ ګناو کې ثم استغفر الله به د خدای نه بخنه غواړي یجد الله غفور رحیم الله تعالی به چا چې ګناو کو مسله باندې پیږي تاسو مې او یظلم نفسه یا پزان نسو بیا متعدی گناہ واخلی یا بتین رکی گناہ واخلی او یظلم نفسه نہ بیا لازمی گناہ واخلی یا بتین غٹ واخلی فرق برا شی کنه ما یعمل سو انا ویل من سو میز فی اللہ بیا بخنه غوی جد اللہ غفور رحیم و من یکسب اسم فینما یکسب عن نفسه اسو کی گناہ کی نغه پزان بانی کی دغه وبال د تری فینما یکسب کی دی گناہ لر علی نفسه پرس پلوانی کی یعنی zarar د دې کسب د دې گناہ zarar د دې کسب دا په د باندې دی د دې ګناه او بال په د باندې دی الګا ګناه که هم مسله دا ده چې سره ګناه کې نو داغه حق دار دي چې سره دې ملامتي ځان ملامت کی او د الله تعالی نه بخنه غواړي ندامت دی وکي دا ځخونه ده کنه چې ګناه کې بیا راګي په بل چا باندې تپی بل جاتے وي بیا فردی پی چې لپاس پرتو ګل جوړی دا کار نه دی په کار مسله باندې پوهیږي تاسو فإن وكان الله عليما حكيما وما يصيب خطيئة شيء وسره گناہ کی او اسمن خطيئة انا بیاڑو کے والد اسمن نہ بغٹ والے ثم يرمي به بریا بیا متهم کر دی پاگے سر بریا نیو بے معصوم سرے بی گناہ سرے پاگے بنی متهم کی فقد احتمل بہتان و اسم مبینا دبر بار کے پزان بانی بہتان او اسم مبینا او گناہ صریح گناہ بین سرگن گناہ پزان من رواڑو او پیٹے زان نہ بہتان جوڑ کو لولا فضل اللہ علیہ ورحمتہ اے پیغمبر کنه خاص فضل الله تعالی پتا باندې او رحمت الله تعالی نو داسې که خاص فضل رحمت نه وي چې دا غستا محافظ نگران وي که دا نه وي ستا محافظت او ستا نگرانی د الله فضل رحمت کوي نو که دا نه وي پتا باندې ولهمت طائفه منهم
قص کړی اراده کړی تو افیر دیونه ان یدلو که چتا په حکم کې بیلاری کی چتا حکم کې غلط فیصله دبانی او کې غلط فیصله دل کې دا ابلال پدی معنا سره چې په حکم کې تا حق ته ونه رسې ان یدلو که چتا د حق نه واړی او ما یدلون الا انفسهم د دې غلطی کې نه ورځي مگر ځانون خپل یعنی د دې هغه سزا الله تعالی دوله به ورکړي وما يضرونك من شيء او تا تبدو ذر نشر شو من شيء شيء نكدو دي قصدنا كي لكن الله تعالى محافظ استا ده الله تعالى فضل رحمه استا محافظ دي نكدو استا لري كول غالي ده حقنا فتا نشي لري كول او بال بدور اغي مثلا باني بي كتاب وما وانزل الله عليك الكتاب والحكمه الله تعالى نذكر كده بتا بني كتاب والحكمه ده بوي خبري او احکام شریعت وعلمك ما لم تكن تعلم خود الذي الله تعالى تاسع احکام چتا علم نو داغي وكان فضل الله عليك عظيما الله تعالى فضل بتا من لوي لا خير في كثير من نجوا نيشتري څه فائدہ پډير جرګو ديو کې نجوا سرګوشي ته جرګي ته دا ته تمد نه ما قبل لپاره ده نيشي څه خير في كثير من نجوا پډير جرګو دي خلق کې الا من ان الا نجوا من امر بصدقه دي کې حذف مضاف ته مگر سر سرگوشی مگر جرگہ دا حاغ چاہی کی خیر دے دا دیر جرگی چرا خلق کی کنا جی بی فیدی جرگی مگر آغا جرگہ آغا مشورہ چاہا دا سب بارہ کی بھی آغا مشورہ چاہا بارہ دا صدقی کی بھی دیو امر معروف کی بھی یا دی اصلاح بین الناس کی بھی نا پدی کسی شہر ہے پدی کی خیر دے پدی کی منفعت دے پدی عام جرگو کس خیر منفعت نبی مگر جرگہ دا حاغ چاہا الا نجوا من مگر جرگہ دا حاغ چاہا امرو کی بصدقی سرا او معروف یا پیو نیک کار سرات او اصلاح بین الناس یاد دو خلقو د کسانو دیو بل سره اختلاف دیو لگی داغو من که جوڑوالی راولی روغوالی راولی آغا طول ختم کی آغا ناجوڑی ختم کی آغا اختلاف ختم کی دید پار جرگه یو سره کی دغه کی خیر دی و من یفعل ذلک چاچی دا کارو کو چسا امر بی صدقتین یا امر بالمعروف یا امر بی اصلاح بین الناس ابتغاء امر ذات اللہ دا اللہ تعالی در ازار طلب کولو دپارا فصوفا نوتی اجرا عظیما اگر تو منگا اجر عظیمو دغا بشیر نم چی منافقو اگر بانی خو غلا ثابت شو اگر پزیر دی منی چی توبه و باسلے وی توبه و نباسلے بلکی مرتد شو اللہ ارد دی دینا او تختی مسئلہ بانی پی تاسو کفار سر ملحق شا اللہ تعالیٰ دے دی متعلق آیاتون نازل کرو من یشاقق الرسول آغا سوک چی مخالفتو کی دی پیغمبر دلارنا من بعد ما تبین لہو رودا دوسرا غنی چی واضح شید تا غلار حق حق لارو تظاہر شی او امر حق تظاہر شی بین او دا امر حق تظاہر دون بعد بید رسول مخالفتو کی ویتبی غیر سبیل المؤمنین ادے پیروی کی دا غلار چی اغد مسلمانانو نئی دا بلی لاری تابی داریو کی اغد مسلمانانو دلاری نا بدلی بی دا مسلمانانو لار پا عقیدہ کی پا عمالو کی اغد اطاعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے ادے در سن میں اطاعت نا برگشتا شی او بلی لاری بانی رفتارو کی نو اللہ تعالی وی نولیہی ما تولا منگ بدل چوٹی ورکو چوٹی بولا ورکو نولیہی یعنی دے با منگ اگرزو دے با منگ یعنی نجعلوہ متصرفا ووالیا علا ما فعل چه دی کم کار کین من بیا غیر پارا متولی کو هغه به او کو نو به ګرځو من دل را هغه طرف ته چری ګرځی دلې دے خبر باندې پی کی تاسو چه کم کار دی کین نو هغه کار به من او کو په د باندې یعنی کم طرف ته چری زین من به چوٹی دتا تا زی کم طرف ته زی د پیغمبر او د مسلمانانو د لارې په بلی لارې دی زی الله تعالی چې په بلی لارې زی من ګو ز په دغه لارې ز تا خو غره کنه خو انجام ته به ګوري انجام ته به ګوري اوس پر سر موږ پویو بیا خبره مانی پوی نو ولیه او به ګرځو موږ دلرا او به کوم په د باندې ما هغه فعل ته ولا چره متولی شي دا فعل کم طرف ته چره ګرځي هغه طرف ته وو ګرځو موږ لیکن سبای ونسلیه جهنم او داخلو موږ دل اور د جهنم توسات مسیرا او ناکار دی مرجع دا اور د جهنم مسیر ان درجو د پاره مرجع دا زید راجه کې دوت او زید دیر کے دو دراجے کے دو داٹے ناکار زید الک جہنم واس ناکار دے دی دا کے دو بئس المصیر یا وسات مصیر کے دو لگ گئے قران شریف کی اور جا بجا راضی کہ نہ جہنم چرا جی نبی اللہ تعالی دا ناکار زید ناکار خود دی کہ چرے اور زیر اور سے خو خنے کہ نہیں لیکن قران شریف کی دا قید اکثر ذکر کی گی نہ دا دغوی چ اصل کی دی کہ نقطہ دا دیر کرتے یو زی بھی غلط بھی دا بیکار بھی مثلا لیکن بعضی وجوه سرخوی مثلا بانی پی کہ بعضی وجوه سرخوی زین زیوی دمر تکلیف ہی دی طالبان متفقے اغزے کی
تش تکلیفی لیکن ابی خی مسئلہ بانی پی کتاب یا دا غزی ہوا خی دیا پی کتیغ نیغ لسی بل جے کی اس تکلیف نہیں خدا غزی آب و ہوا بھی کاری نقلی واز کری بھی زیر پلک گرزی بیانو مسئلہ بانی پی کتاب اس کار نشکول غریب نکل یوزے بیکاری لیکن پی اعتبار سر دیر خی نو اللہ تعالیٰ فرمائے چی جہنم جنہاں جہنم خو بیکار دے لیکن دو خوبے پا کسی شئی نشتا ہوایم خراب دا وزیم خراب دے دو ہر جی حد نہ پدے کی ناکار والے دے دو بئسا ویا وسا اٹکے چلے گئی مطلب دار چی من کلی وجہن پدے کی خرابی را دو خوبے پا کتا ایس نمونا چی شئی نجوڑے گی وسا ناکار دے دا جہنم مصفی را دو جہت دا مرجانا دا غا دلیل دا آیت و حجیت اجماع باندے دا دلیل پا حجیت اجماع بانے حاغا چاچی دا پیغمبر لار پریخوا مشاقہ وکرلا یعنی شقہ خلاف تاوی سوک دا رسول دا لاری بر خلاف ہو چلے او ہدایت و تظاہر شے ویت تبی غیر سبیل المؤمنین دا مسلمانانو لارو پا عقیدہ کی دا مسلمانانو یو قولو چی داغو مشترک یو قولو دا دیو لگی دا مسلمانانو دا مشترک قولن خلاف کو اجماع خلاف کو نو اللہ تعالیٰ وین چیزا بوتا چوٹی ورکم چیتا کئی جو زکاوا لیکن دادا چی جہنم معلومی کی دا خبر چیلی خلاف انی ادھر لکی وعید راگے چی پا خلاف وعید راگے نو حجیت اجماع ثابت شو مسئلہ بانی پی کتاسو دا آیات دلیل دی پا حجیت اجماع بانی مسئلہ بانی مخیالو رسید ان اللہ لا اغفر شرک بی و اغفر ما دون ذالک لمن یشاء عقوبت تیو دا زم دا طریقی دا مشرکین دا حق سو چی وشاقق الرسول ویتبی غیر سبیل المؤمنین دا آغی ذکر مخ کی طرح ہے مخ کی وعید پا کی طرح ہے اور دا آغی مضمتم بیانی گی ان اللہ لا اغفر ان یشرک بی اللہ تعالی بخننہ کی حق چاہتے چگا دا اللہ تعالی سر سوک شرکو کرزے شرک دا اللہ تعالی سر اللہ تعالی نبخ دا اللہ تعالی سر جو سر شرکو کی سوکو لشرکو کرزے نو شرک باللہ الاشراک باللہ اللہ تعالی نبخ یعنی چو سرے پا دی حالت پانی ملشی نو اللہ تعالی نبخی گیا او ویغفر ما دون ذالک لمن یشاء او دا دین ما سیوات چی خوخی نور گناونا دا شرک نما سیوات یو سرے پا حالت تا کفر بانی ملشی یو سرے پا حالت تا کفر بانی ملشی دا دین روستو چی دا توبی مقای نئی بیا ازا که توبہ قبلی گی توبہ قبلی گی لیکن پا ٹیم توبی کی توبہ قبلی گی نو دا توبی ٹیم کم دی اگا زندگانی اگا حیات تکلیفی دی نو یو سرے دا تکلیفی حیات نلاشی او پا حالت تا کفر کی لاشی روس بیا کفر اللہ تعالی بلکل دادش جرم دی چقابل نمعافی اصلا ندے ندے با ہمیشہ مخلط فی الناری دا کفر نماسیوا نور گناو ندی نور گناو ندی دا احتمال سے چا اللہ تعالی ختم کی بلکل ختم کی دے بلکل اللہ تعالی اول مرت جنت تبوزی یا سزاو نور کی لیکن سزاو مؤبدا ندر آگیا دا دی سزاو مؤبدا را خبر مانی پوئی ہمیشہ را پارا دا نو اللہ تعالی نہ بخی شرک پر اللہ تعالی سرا و یغفر ما دون ذلک لمن یشاء و من یشرک بالله فقد ضل ضلالا بعیدا چاچد اللہ تعالی سرا اشراک کو نہ آغا گمراہ ش پ گمراہی لری سرا د حق نہ ادا اس پر تو مذمت تری کفار دے طریقی دے شرک دے طریقی مذمت بیان ہے اللہ تعالی ان یدعون من دونه دو ما سوا د اللہ تعالی نہ بل چا عبادت نہ کئی بل چوک نہ بلی الا اناسا مگر د عبادت چکی د خزو کئی د دیو دا بوتان چکمو وے ہر دغه چې کومه د قبیلې بزان له یو بوتو ناغه ته مؤنثو هذه القبيله وي مثلا باندې پیږي تاسو دا خزي خو وزیر اعظم دی کنه نو دا بوتان چې وو دا د خزو په شکل کې وو ان مونې علوم د خزو یې لا تا عزا یا کلیف مقصورات په بل کې تیرا مثلا باندې پیږي تاسو نمونه ول د مؤنثو خو په شکل به د مؤنث جوړول مثلا باندې پیږي تاسو او بیا آغی تبی زیورات اغسطول زیورات خسر خزی تاغود دی مسئلہ بانی پی کتا سو زیورات پی تاغسطول لپٹی بے پیچولی مسئلہ بانی پی کتا سو خستہ خستہ قیمتی قیمتی کپڑی بے پیچولی نالا که خستہ خستہ قیمتی کپڑی خسر پا خزو مانی آچائی نارینا سری بانی خو دیا خود دیسی چرا غایو غانی پشانتی گرزی نخوان کئی مسئلہ بانی پی کتا سو دا پلق پلق خود خزی سرا مزا کئی دا بوتانی چی کمو نمونی هم دا خزو شکل بی هم دا خزو معاملہ بی سر هم دا خزو کولا لیکن مسئلہ تا مسئلہ دقا دقا بیو شکل بی لدا خزو اللہ تعالی ہوئی چی ما سوا دا اللہ تعالی ندو چی چاہتا چی غوباسی چا عبادت کیا غد خزو کئی مسئلہ با اللہ اناسا آو دو علاقہ پدے خزخ اسے ناقص العقل و ناقص الدین دا نو اللہ جل شانو خودی ذات تے
چې هغه خو کامل دی په ټولو صفاتو باندې پوره دی په کمالاتو باندې پوره دی اوس دا دومره عجیبه د دو عقلونه خراب شوي دي لیونی شوي دي چې هلکه بیا خو مذکر خو جوړ کړئ که نه غرق شو مسله باندې پوهېږي تاسو نو دو د ان یدعونا د ان نافیه دی دو عبادت نہ کی من دونی ما سوا دا اللہ تعالیٰ نے اللہ اللہ سا منگر دخذو وَإِن يَدْعُونَ إِلَّا شَيْطَانًا مَرِيدًا پا دی عبادت سردو دا شیطان عبادت کے دا عبادت تی دی بتانو بیعی دا شیطان عبادت تی زکتار شیطان پا لمسبانے دا شیطان پا عمر بنے دا کار کیے گی نو دی پا حقیقت کی دا شیطان عبادت کی وَإِن يَدْعُونَ دون بلی اللہ شیطان مریدہ مگر شیطان لے شیطان دلے کی مراد آغا ابلیس سین مراد آغا غٹ حرامی تین مراد دے اللہ شیطان مریدہ چاہ سر کشرے لعنہ اللہ چاہ اللہ تعالیٰ بعید کرے دے دخل رحمتنا لعنتی پکر لے او دا دیسی حرامی شیطان دے یو خدا اللہ تعالیٰ دا طرف نمالعون دے او بے انتہا سرکش رے مرید یعنی بے انتہا حکم نہ باہر دے سرکش رے نیر جات اللہ تعالیٰ ملعون گرد والے دے او شیطان عبادت دا غٹب دو سیر غٹب غیر توب دے والے وقال ویلی دری شیطان چلا تخزن من عبادکا خامخا اللہ تعالیٰ تیوی چیزم خامخا نسم ساد بندگان نصیبا مفروضا حصہ مقررہ زب استاد بندگان نت حصہ زان لرالو ما اخفل اٹو نبا پیدا کوم پکیتا رالو مزان لبیرالو ما عباد نصیب مفرد او بیا بس چل کوما چی چل بکوما ولا ادلنهم دوب بلارکم گمراہ کوم خامخا دی لګور یو لایم تیرې ته کی دی بلنو ته کی څه خل راغله خامخا بد دو گمراہ کوم ولا امنینهم خامخا بس امیدونو ته پیش کوما سپ هو سنا خواشات پو ته مخه ته پیش کوما مسله باندې پیږی تاسو د مار شو یا د عمر شو دا تمناګانې کو بیا چوما په امنیو کې بیا چوما یعنی څه هو سنا څه خواشات به ته مخه ته کوم پاره باندې به اماده کوم ولا امرنهم و تعلیم کوم دیوتا حکم بکوم دیوتا فلیبت کن آزان العام سری بدو غگون دی چرپیانو دا دا اللہ تعالی دا خلاف تا مرزاب لکه دو با حیوان با دا بود پنوم بانے که دا غینا بے غوغ غوز که یا بے لکی غوز که چرا دا پلان کی بود پنوم بانے شا لکه دا جاہلان مومنان در اولیاء پا نمون بانے بعضی حیوانات پری دی آغی با خاص نشانه ولگ یا لغوغ پری کی یا لسوی وی دا لویزان پنوم بانے دیر فلان کی زوان پنوم بانے خبر بانے پوگی تاسو حالانکہ چنا طریقہ دا مشرکی روا چاگو دا خلو بتانو پنو منو مانے بدا دغا نظر و نیاز اکو آغی دا پار بخاص علامہ علامہ مقرر کرا آغی دا پار بخاص یا بین غوک غسکا یا بین لکی غسکرا سی چل بے اکو نو دا دا شیطان مشورہ دا دا شیطان تعلیم دے ولا آمرنہم زبدو تا تعلیم ورکوم دے دی فلیوبت کن آزان الامی سرائی بدو وگن دی چر پیانو ولا آمرنہم زبدو تا امر کن فلیغیرن خلق اللہ دو بلی خلق دا اللہ تعالی پیدائش دا اللہ تعالی اگر جو شو شکل اللہ تعالی بدو بدلی حیوان اللہ تعالی جو کر لے دیو لے غوگولا غس کی علیکہ تا خود اگر کہ غوگولا والے غس آئیں مسئلہ بانی پی گی تاسو دیا اللہ تعالی دل خستہ گیرے در کری دا نتا جا خود اگر کی تولی دا گیرے پر دغا کائیں دی کی دلی کلی دی دا اعمال فسقیو بنی دا شکل چی دو خرابی جیسی داڑی مندانا مسئلہ بانی پی گی تاسو دا گیرہ لرکول دا امدق لکلی دی مولانا مسئلہ بانی پی گی تاسو دا پخواہ پا دی خلق ایسی گیرہ خریلہ وہ زان سر دیسی گیرہ اخری دیسی کاسب زان سر ہوگی چی بلکل تایار دا بد خندیر تینے جوڑ شی دا بریتان دیزی پوری دیسی پری دی دیسی دیزی پوری کتا ہی اخری دیزی کی اخری دی یقیناً دی غرشی زان تکتلی پائینے کینے دی چیزا سخ کاری گا دا پیشو زوی اخکاری گی بلکل صفا مسئلہ فانی پی گی یا لکہ دا بریتان چیرے دیزی پوری تا پری دی دیسی پرو دی اکتا ہی اخری برے اخری تیار پیشو زوی ری بل چا فرق بکنے بلکل بدلی ہوئی لیکن دا عقل چیدے سری خراب شی بیدینی دا شی دی بیدینی دا بجن عقل خراب شی دے دا یخفل بد شکلی ونی مندہ دا غیر کی گی حالے کسی سنگ ازان بد شکل کر اللہ تعالیٰ سمر خاص شکل لے انسان جوڑ کرے دے او دے چرا گیرے اخری دانا تو گیرے خیل دے سمر دے بد شکل جس پیر زوی تی جوڑ شی پخواب دے امامانو دا پختو خطبہ بے کانا جی دا پختو خطبہ بے وید دا پختو خطبہ کے کیا شیر کی دا دے وی بریت اگدے کی گیرہ کلا بریت اگدے کی اگیرہ کلا کی کل کل کول خریلو تا وی بریت اگدے کی گیرہ کلا زان مردود کی اے محملا یا استامخ یا دسپی سر دے لدنیا آخر سفر دے دا دا مخ بالکل دسپی سر پشانتی اس پیر شیخ کاری نو چی دا قیمتی نورانی وقتتی لدی کی نی یقینا سپیرخ کاری گی نا سپیرخ کاری گی حضرت مولانا عبدالغفور مدنی رحمت اللہ علیہ دغا کی دی تا ملفوظاتو کے ویدہ گر خیرے چی گر اخرے
خود بدن یو حصہ در ځان نه لري کړت زکه دا وختوم د بدن یو حصہ او پیسې دې هم لاړي زکه چې ګیره خو خیرات هم نه خره پیسې دې لاړي د بدن یو حصہ لاړه دین تین لاړ زکه ګیره خو سره دې پوره فاسق شه او مال دې هم لاړه او جمال دې هم لاړه زکه چې دا ګیره چې په مخ باندې وي نو دغه رنگ مناسب چې څنګه رنگ وي نو یقینا مخ منور وي مخ روحانه او دا خپل رنگ مناسب چې کله دې ګیره وخړی نو سپیرخ کاری نو لکه ډول د خلاړ مال د خلاړ دین د خلاړ پیسې د خلاړ تا کم د خر سر په مخ راو ان تاسو چې په لاس باندې حاصل کو په دې ګیره خیالو کې تا کم فائدہ حاصل کړه خبره پوهیږي دا عقل خو مې وخشیرې کنه سوچ خو دې ته پکاري چې زه دا کار کوم ما ته پکې ته دنیوي خیر دې کنه آخرت خیر دې نو چې د دنیا غډول هم نشته د دنیا مال له خوم لاړ اډول هم د خلاړ دین د خوم لاړ نه په دې ګیره خیالو کې آخر تا فائدہ څه حاصل کړه مسله باندې پیږي تاسو عام مفتی شیامت سی بیا پاغاری سارے کی لکھتی لیو جدا دیس یو گناہ دیں کدے موز کے دے گناہ گار دیں کروٹے جفلی دے گناہ گار دیں کبھی اخت دے گناہ گار دیں کودرے گناہ گار دیں کرا گر خریل سوئے خو گر خوبطول حالاتو کی خریلی کا نا نو کدے ادھرے نو پدی گناہ کی مشغول لے کدے بھی اخت دیں پدی گناہ کی مشغول لے کموز کے پدی گناہ کی مشغول لے مسئلہ اللہ کموز بس رہے کم پدی گناہ کی مشغول لے دادی سے لازمی گناہ دے چھے اس وقت کی دے تینا نخفارغ کی لیکن دا خبر ده چې خدای موږ ته هوش راکړي نو لنډه خبره هم دغه ده چې عقل خراب شي د سړي بیا هغه دغه خراب شي کنه لکه د دې د ګیرې د خیر اخر معنا سره سلی تخری ده خدای غر کا دی کې تاسو شی مومي خستوالی پکې نشته مسله باندې پیږي تاسو نه په څه بنیاد باندې ته ګیر اخرای دې مضمون باندې پوه شئ دا غدی ذکر کړی دی مولانا هم لیکلی عام مفسرین دل لیکلا دا کړلی چې دا فل یغیرن خلق الله دا خدای هغه تخلیق دی بدل کی ان کوم خسته شکل الله خدای ور کړی دغه دی دا شیطان هغه دغه اثر دی چې هغه ودا وکم دا وکم یو پکې دا وی شرم وی شرم ښا دا شیطان او شرمو دا سړی دا دا سړی دی شیطان او شرمو مسله باندې پیږي تاسو نه دیم په دینه پوږي چې غرشي زما دشمن دی یو شرمولم فل یغیرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله تو جون شیطان په دوسه سره د الله تعالی نه ما سیوا فقط خسر خسران مبینا د په سری هی نقصان کې واقع شه د خساره کې واقع شه خسران مبین یعدهم ويمنيهم شیطان د دې سره وادي کوي څه خبر وادي کې غپ شپ ولي بکواسونه کوي ويمنيهم څه ارزوغان ته مخې ته کوي مسله باندې پیږي تاسو شیطان سره څه غلط فریبونه ته مخې ته کوي د دروغ وادي سره کوي فریبون سره کوي او څه ارزوګان ته مخې ته کوي هو سنو ته مخې ته کوي چې دا ګمان دی دا دغه دی کو دی حرام زری به دغه امه دینه براشي او دا کار به شي کې ګیر دی خو له څنګه به خسته کار شي مسله باندې پیږي تاسو یو موګه به دغه جوړ شي مسله باندې پیږي تاسو کدا کار دی کدا چل به شي دا د شیطان هغه تمناګانی ارزوګان دې ته هغه پیش کوي ا دې په دغه کې نو چې کله د ټیم راشي کنه واقع کې د رښتیاو ټیم راشي نو دا حرامي ته داسې زبردست جواب ورکړي چې سوای مال مسله باندې پیږي تاسو بیا وته سوای چې اگر چې دا هتا په خپل کړل ما خود باندې نه دی کړی ولی زور مې د باندې کړو شیطان خو څوک د مرینه نه نس الله تعالی قیامت کې چې دا هم نسی په دې ګناونو باندې خلق نو دې شیطان ته بده و چې تا خو دې غر کوس راشه کنه راشه کنه هغه بوته و چې ما د باندې زور کړو زور مې د باندې کړو ما خود باندې زور نه کړی وما كان لي عليكم من سلطان زما او تاسو باندې صدقه نه زور خو نه دومره چې ما تاسو بلنه کړ الا ان دعوتكم لي فاستغفر الا ان دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا انفسكم الك پخپل ز دغه خرڅو ګوړي دي خرڅو ما تاسو وایي دا تا پخپل اختیار کړی دی پخپل اختیار یې کړل زه پکې کوم غاړه ملامت شم خبره پوي نو درشتیا په وخت کې بده بالکل صفا ولیش تمن نه بلری شي و ما يعيدهم الشيطان الا غرورا نو عدنه کې دي شیطان دري کفار سره شته مگر ددو کې صرف ددو کباز دي ولایک ما هم جهنم ددو ټکونه جهنم دي ولای جنا نه محیسا دا غنه بد خلاصي سره صورت نه مومي ولذینا قران شریف عادت دار چې د کفار مذمت راشي نو الله کې سره د مؤمنان مت ذکر کوي چې ترهیب راشي نو ترغیب ذکر کوي ایمان بین یو خوف ور رجا دي تخویف مراولي لیکن او تم هم پیدا کوي
والذین آمنوا وعملوا الصالحات کم خلق ایمان را وړی نیکارونه کړي سنت کړي هم جنات من بدو ننباسو بو به زمغه جنتونو ته تجری من تل هارو چراغ دونو دولو دولو دا دغه دلاندې بولی بیږي دونو د بنگلو دلاندې خالدین فیا بدام شب بک وعد الله حق وعد الله وعدا حقه الله حقا دا د الله تعالی وعده یشتنی و من صدق من لاقیلا لیس بامانیکم ولا امانی اهل الكتاب دا اسی محض چٹی وعدہ کول چیز با جنت تزم دا اللہ تعالی وچی دا اسی غلط خبر دا دار و مدار دا نجات دا پا عمل بانیز دار و مدار دا نجات دار و مجار دار و مدار دا فضیلت دا پا عمل بانیز دا ویدیس چل شویو یو ظل وید دا مسلمانانو او دا اہل کتاب دیو بل سر مناظر رالت نو د دین په بارا کې دو دیو بل تفاخر او تفاضل کو یو منګو چتی ولې منګو چتی اهل کتاب وي يهود نه سوارو ته اهل کتاب وي چې منګو چتی زمنګ دین مخ کې دي او بخانه دي تقدیم د اسباب او ترجیح نه دي او مسلمانانو وي چې زمنګ دین منګ غوړي په دین کې په دې باب د دین کې دیو بل باندې تفاخر کو الله تعالی فرمای دا مولانا وای دا غریبای ذکر کړی دي مسله باندې پوي تاسو نسوارا فقال هؤلاء نحن افضل منكم وقال هؤلاء نحن افضل منكم فانزل الله ليس باماني مسله باندې پږي تاسو او بعد وای چې يهود وناس من نسوارا وناس من المسلمين یو طرف ته يهود او بل طرف ته مسلمانان نو قد اخرج ابن ابي حاتم بن عباس قال قالت اليهود والنصارى لا يدخل الجنه غيرنا او قالت قريش اغوچ منګه جنت ته ځو جنت ته فقط منګه ځو دا مخکې هغه مناظره تیره شوې په سورې بقره کې مسله باندې پوي الله تعالی حکم کوي چې سړیا د ډزو وشتو کار نه دی چې ته به ډزې ډزې وویلې دا جنت ته تله او فضیلت او غورهوالی دا د دین کار نه دی دا د عمل کار دی مسله باندې پوهېږي تاسو د غورهوالی دارومدار په عمل باندې دی دا غوروالی دار مدار په تفاخر باندې نه په مباحات باندې دي دین ټیک ته چې غوره دي لیکن تب کې تعامل نه کوي نو ستاره لپاره د غوروالی څه سبب څه شی جوړ شي مسله باندې پوهیږي تاسو د دار مدار د کرامت او د غوروالی دا په عمل باندې دي کدين غوره دي یقینا د موږ دین غوره دي لیکن دا خبره ده چې پتا کې د دین څه راته نشته او پتا کې د دین عمل نشته نہ په ارزوګانو نه په تمنګانو د اهلي کتابو باندې د غوروالي او د نجات درومدار نه ستاسو په ارزوګانو باندې دی نه داغو بلکې سره خبردار مې عمل سو یز به چې چې نکار کارو کو بدلبو تور کولې کی پای بنه ولای لو من دون الله ولی ولا نصيره د بیان د الله تعالی نه ما سی ولی یار ولا نصيره مددگار و مې عمل من الصالحات چې بدی وکړه خدا غره او چې نیکی وکړه بیا سره و مې عمل من الصالحات من ذکر الانسان څوک چې کوي د نیکونه مذکری که مؤنث وي هر څوک چې مذکری نر وي او که نه مؤنث وي هغه صالحات کوي فعل مضاری ذکر کړی ده یعنی کوي لیارې په مخه باندې مذکری که مؤنث وي حالانکه چې دی مومیزه کبی دي ایمان نه نیک عمل نه برابرېږي فاولئک یدخلون الجنت دو به جنت ته ځي ولا یظلمون نقیرات په مقدار د نقیر باندې د دې بمبتې په شا باندې چې کوم سوری دی د دغه نقیر په اندازه به نیم دوسره یعنی لږ ونې ظلم مم په دې باندې کوي ومن احسن دینا ممن اسلم وجه الله محسن اسوک ته احسن د جهت دین نه ممن د هغه چا نه د هغه شخص نه اسلم وجهه لله چې دې منقاد شي الله تعالی ته دې انقیادو کې د مخفل یعنی دې منقاد شي الله تعالی ته مسله باندې پیږي تاسو الله تعالی ته منقاد شي فرمن با په عقایدو کې هم په اعمالو کې هم اسلم وجهه لله اعمال کہ ہم دے اللہ منقاد گرزی پا عقائد کم دے اللہ منقاد گرزی او دا ور سروی چو وہ محسن دے مخلص ہم وی یعنی منافقانہ طریقی سر نہیں بلکہ درد اخلاص عن صمیم القلب و خلوص الاعتقاد نو ہاگا چوک چی اسلم وجہو للہ محسن ددن احسن دینن بل چوک دے بل احسن دینن ددن بل چوک نیش دا ہم دا طریقہ دا او بیا ور سره چې چلو کی اسلم وجهه وم او تبع ملت ابراهيم دې پیروي کې ملت ابراهيمي په حال کې ان ابراهيم عليه السلام کې حنيفه چې ټول اديان باندې لونه مایل دي دین حق طرف ته او حالان کې چې وتخذ الله ابراهيم خليل نسل دې الله تعالی ابراهيم عليه السلام په خليل والي صلات دې الله تعالی خليل خليل خلت اغه محبت توي
چې پزړی کې فقط هغه وي بس مسله باندې پیږي تاسو نو دے اللہ نسل دے اللہ تعالیٰ پا خلیل والی سرا دے دے پزرے کی سوا دے اللہ نا دے بلی چا محبت نو دے وطن محبت نا خوتلے ہو زکا حجرتی کرے ہو دے بچوں محبت نا اللہ تعالیٰ وقت کلے ہو زکا بچے ورت اسپار لے ہو دے خپل بدن محبت لکھ کرے ہو زکا زانی ورت اسپار لے ہو بچے علال کرے ہو دا چھ سم محبتون دی دے زان سرا دے وطن و دے مال سرا و دے بچو سرا دا طول دے دے نا اللہ تعالیٰ و باصلی ہو فقط خپل محبت دے دے پزرے کی خیو خلیل دے اللہ تعالیٰ کی نو چر دی ملت تابیداری او سڑیو کی او مخلص وی او اللہ تعالیٰ تزان منقاد کی اشیاء و ایدن با احسن دین انتو کی واللہ ما فی السماوات و ما فی الارض دا اللہ تعالیٰ پا ملکیت کی ریاد چا پاس منون کی پس مکہ کی چیسا اشیاء دی وکان لا بی کلی شئی محیطا یا ویستفتونک فی النساء اصل کے مخ کی اللہ تعالیٰ دا دی زمانی دی جاہلیت کے دا معشومانو او دا زنانو حقوق پدو نپالل معشومان بدغشن اور ترست شو او زنانا بدا قشن ورد که مراز و مراز که بوتا حسن ور کولا نور دا دید حقوق پورا پابندی بینو کولا مسلا بانی پی که تاسو نمخ که آغایتون نازل شو کنه جی دا یتامو ببارک آغا توقید اللہ تعالی بیان که دا زنانا و متعلق بیان که ندو آغا شان خیال که داوا چه دا خو ٹک درا خود زمانی دی جاہلیت مسلا وا دا خو اللہ تعالی دا حقوق بیان کری دی و دا به چند روزی دا به اللہ تعالی منسوخ کئی زکر ماشوم تے سوک سور کئی او دا غرنگی زناناو با میراث کی سنگ حقی خیالی داو چرا زناناو دا حق دا میراث دا به چند روز یا سورا دی بایی بے بے اللہ تعالی منسوخ کی مسئلہ بانی پی کتا سو زکر چمک دا عادت تا جاہلیت تا زمانی خدا غشانو لکو اس پختانم دا غشان دی نچونکہ چدا بشی نفسی ہی قابل دی میراث ندی دا لیکن سے مصلحت توجہ برائے چندی یسو مدید پر اللہ تعالیٰ دا حکم برا لی گلے اس پہ منسوخ کئی اس پہ منسوخ کئی نن بھی منسوخ کئی سبا بل ارض دیر وخش منسوخ مش دیر وخش من نہ دو جوئی چردہ سنگ چل لے لائے تپوس تپوس کے چاہ رسول اللہ تو زنانا دا میراث ہو دا نا معشمان دا میراث سنگ دے مسئلہ بانی پی کی تاسو اللہ تعالیٰ واحد چی نازلہ کرا واحد دا نازلہ کرا چی ہم آقا زون مناظری ترائیوی دی ہم آقا حکم دے آقا حکم دے ہم آقا بید قیامت پوری دلو دا حصہ دا غشان دا پا قلع رشای او دا جاہیلت تا زمانی غرص ہم کٹ کئی پری دے مسئلہ بانی پی کی تاسو دا اصل کے لدو تم داوا چرا حکم منسوخ چی کی حکم منسوخ نشا ندو تا پوسو کد رسول اللہ علیہ وسلم نا اللہ تعالیٰ دا آیتون نازل کی وَاِسْتَفْتُونَكَ فِي النِّسَا دو طلب کی دا دا حکم درائفت کی فتوہ طلب کول یعنی دا حکم طلب کول پا بارہ دنی صاحب کے سانا حکم دا غقی معلومہ سانا پا بارہ دنی صاحب کے حقوق دنی صاحب کے نتوتو ہے پیغمبر چا اللہ افتیوکم اللہ تعالیٰ تاسو لفتو در کیفین پا بارہ دنی مراعات حقوق دنی صاحب کے دود حقوق و مراعات کے تاسو اللہ تعالیٰ حکم در کی چلا بخام خواب پلے او دا غرنگے تاسو لفتو در کی اللہ تعالیٰ ہم او ما حاغ آیاتنا یتلا علیکم فی الکتاب چھے تلاوت کی دے شپتا زبانی پا قرآن شریف کی اگر ہم تاسو لفتو دیدے دی در کئی چھے دو حقوق دی نساو تاگر بکوی تاسو او پس بارا کیا گئے یتلا علیکم فی الکتابی شپتا زبانی تلاوت کی دے شپا قرآن شریف کی فی یتام النساء پا آغا یتامو جنکو حقو کی لا تو تو نہن چی تاسو نوال کوئی غیتا ما حقا حق کو تبلا ہن چی راغور پر مقرر کرے شویرے دا چی جنیبا کی بمالو جمال بیو نو دو بو پخپل پنکاو آغا سا لیکن داغی آغا پورا حق المہر بے نور کاو نو دہاغ ایتام و نساو ببارکی چراکم آیاتو نے تلاوت کی دیشی نو آغام تا صفتو در کی پدی پا مراعات حقوق بانے مسئلہ بانے پی کی تاسو لا تو تو نہن نما کتب و ترغبونا او تاسو رغبت کوی انتن کی حون نا پا کم صورت کی چی آغا دمامت توجنا دو دی وجنی چی آغا بیکارا وا چ بیکار بو نو دو چا تا والا کړه او داغي پوره مہر به هم دغه نه حقوق ویل پوره نه ادا کول نو د وجه قباحت ته وجنه د قباحت ته منظر د وجنه هغه به چا تا والا کړه که خسته و په خپل ابن کیوا غسه لیکن اس نه من حق ویل نه ادا کړ نو دغه آیاتونه چې په قران شریف کې لسته کیږي په بار د دیو کې هغه هم تاسو فتو به دی باندې درکای چې د دیو حقوق مراد په خامخا کوي په خبره پوهیږي یا سلام مسئلہ جیت نو دا اللہ تعالیٰ پا بارد دیو کی تاسو لفتو در کئی دا چاکی فی ہن او وما یتلا علیکم فی الکتاب ای ما یتلا علیکم فی الکتاب پا بارد دیتا ما و نسائی اللتی لا توتونہن ما کتب لہن و ترغبون انتنکہن دام تاسو لفتو در کئی لیکن پا بارد نساو کی او دغرنگی پا بارد چاکی والمستضعفین
دو اللہ تعالی فتوی درکئی یعنی د مراعات حقوق فیهن و فی المستضعفین مبارک ده کمزورو کی من دانی د بچونا دا ماشمان بچی چې اغا کمزوری وی ادا هغه سرپرست نه ای نو دا هغه د حقوق او د مراعات په اړه کوم الله تعالی سو صفات ور کوي هغه د ته چې د حقوق په اړه تاسو خبره پیږی تاسو دا د فی دلاندې ریخه وان تقومو بل الله تعالی تاسو په دې اړه کې فتوا دا ور کوي چې تاسو به ودری ګیل نه تامه یعنی قیام به کوي د یتامونو بل قص په انصاف سره دا هغه کارګزاری په انصاف سره کوي دا هغه قیام دا هغه سره د یتامو سره به وخت تیروي او دا هغه سره کارګزاری چې کوي په انصاف کارګزاری عمل وکوي د کارګزار ادا دغه د انصاف و ما تفعلوا من خير ان تاسو کوم یو نه کار کوي فإن الله كان بي عليما و ان امراه خافت من بالها نشوزا دا مسله د زنانو سره مخ کې تیر شول چې د زنانو هغه حقوق هم اق شان دي دغه سره معادله ده دغه سره انصاف ده دغه باندې اوس دایو قسم د زوجین متعلق یو حال له اغادان که زوم مابین کی کشکر پیدا شی نتا سو مصالحه دو مابین کی کول شی دام یو حال احوال دو زنانو نده مسئلہ بانی پی کی تاسو سکا خاون بڑید کرا تا مخ کے تیرشیویری چاگا بظلم کو زیادہ بے کو پخضا بانی اوز اللہ تعالیٰ خدا غیم و منعات بیان کر لیکن یو حال احوال ندل لکی دا بیانی کر دو دعاو ترمینز سکش پر شروع شی اختلاف شروع شا نو سالسین دو پاردا حق شتا دو حکام دو اللہ تو الامور دو پاردا حق شتا جنو مان کی مصالحتو کی مسئلہ بانی پی کتا سو آن دو مصالحت نرسو کدو سم شو خود سم بشی او قسم نشود نو بلکی خبر مفضی شو سخبری تا تفریقی تا مفضی شو نو بیا هم دی پیو بلین تان نگئی او تنزی پیو بلبانی نکی او پی غورون دیو بلن نور گئی وین یتفرقا یغن اللہ کل من ساتے دیر کرتا یو سڑی دخزی سروان شی او جوڑی گی نو بالکل نو حاکم بداو کی چی در تبو چی تی طلاق کن بدوانی بای طلاق کن نو دا خز چرا سڑی طلاق کی نو دا سڑی کل خزی تا تهمت ورکی چی زر سپیری لوری تا بیا زمان پشانتی خواهن بیا مو تو بیا منی گرزی بیا او تے بگرزی بل دے بگرزی مسئلہ بانی پی کتا کل کل دا خزا پخاون تا وی چل کتا سپیری زیا زما پشانتی خزا و تا بیا منی زد گرز را گرز زد اللہ تعالیٰ فرمائی چنی یو بل بنی تاان ملک و این یتفرقا کپ طلاق سر دو دیو بنی جاش یغن اللہ کل من ساتے اللہ تعالیٰ فراخی دا مہربانی خزی تب اللہ تعالیٰ بل خمیڑا ور کیت او سلی تب اللہ تعالیٰ بل خزا ور کی یو بل منی تاان ملک و قرار شک جوڑ شے برابر شے کنا برابر ہے گئے طلاق مرحلہ رالا اب طلاق کے بعد یو بل سرا دا غم کوئی مسئلہ میں تانو نمہ لگوئے پہ یو بل میں دا یو خاص حال اللہ تعالیٰ دے جو ذکر کہ وَإِنِ امْرَأَةٌ خَافَتْ دا مَوْزْمِ رَعَمِ الْهُودَ وَإِنْ خَافَتْ امْرَأَةٌ خَافَتْ وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ دا قبلین ترکیب دے کہ او زنانا با خافت چی معلوم کی دا زنانا من بعلها دخل خواننا نشوزا بد دماغی چی زمانا دا سرکش را بی دماغ رس او اعراضن یا بی پروائی او رو گردانی مسئلہ بانی پی تاسو دا زنانا معلوم که چی زمان خون متقابل دے بی دماغ رے زمان حقوق نو پورا کئی یا اعراض بی روخی تینا کئی مسئلہ بانی پی تاسو نفلا جناح علیمانی سنیت حرج مواخذہ پا چی دوارو بانی ان یسلحا بین ہما چی اصلاحو کی ما بین دوارو کی یعنی جناح پتاسو بانی نشتے یعنی حکام بانی نشتا مسئلہ بانی پی تاسو او پدیو بانی سحرج نشتا چه دیو صلح او کی دو دوار پا خپل ما بین که صلح او کسان صلح یعنی چه دیو کی داسی چلو کی سالسین دی رو غالی او خزا دیو وی چلو که زما پتا بانی دمر حق دی دمر حق دی زبستا اخپل حق نیم دخوا وارم او روح نوارم زا روطه دو وقت مال را کئی خیر دیو وقت روطه را کئی بلا دمر را کئی جامت سو را کئی یو نیم جوڑا قدر جامع را کئی و پروم مجھو زبزان لخپل غور کوم پا خبرا خود عمرت سے امام طلاق ہوا مسئلہ بانی پی کتا سو نو دو ما بین کی قسم صلح ہو کی چی دا خز ہو لگی چی حقوق تا خپل معاف کی اگر سوڑی تا نو چی سو حقوق دا معاف کی اگر نور خواہ تا آسانی نو دی وجن اگر ازامن شپ جی بنی ٹھیک تی چی تا خپل حقوق کم جو یی دا تو اپنی کا کیا مسئلہ بانی پی کتا سو او اللہ تعالی چی دا طریقہ دا غشن زکرات چی و احضرت الانفس و شو حاضر کرشے نفس آشو بخل دا دی سر بخل مقترن گردی دلے و نفوسو کی اللہ تعالیٰ بخل پیدا کرے دے نو دا دی وجنات
چې یو سړی تا ته خپل حق کم کی نو بیا خامخا رضامندی راځي. رضامندی دا خو د بخل د وجې نه رضامندی نه راځي. مسله باندې پوهېږي تاسو؟ نو چونکې چې د نفوسو جبلت د نفوسو مجبولوالی په شخ باندې راغلی دی، نو ستا نفس زما نفس بخیل دی، نو چې موږ ته یو سړی خپل حق پرېږدي نو موږ خامخا دغه سره رضامندی کوو. نو په دغه بنیاد باندې دا یو طریقه د صلحې لپاره ده. نو که چېرته دیو منځ کې نشوز اعراض دې ښځې معلوم کړه، نو په دې ښځه خاوند باندې ته حرج نشته ان یصلحها بینهمه، چې راصلاح وکړي مابین خلکې صلحه، وصلح خیر، صلحه غوره ده. واحضرت النفوس الشح، حاضر کړی شوی دی نفوسو ته الشح، حاضر شوي دي نفسونه بخل ته، یعنی د نفسونو سره بخل مقارن شوی دی. انفسو فاعل دی د احضرت لپاره، الشح مفعول به ده، هغې ته حاضر شوي دي، یعنی پیدا شوي دي په هغې باندې، د دې په جبلت کې دا شی دی. وان تحسنو، که تاسو نیک کار کوئ، وتتقوا، د خدای نه ویریږي، فان الله کان ما تعملون خبیرا، ولن تستطیعوا ان تعدلوا بین النساء. دا ایجاب د حقوقو د زوجې، ایجاب د حقوقو شرعیه او د زوجې، چې بای د زنانه حق دوانی واجب دی، کم چې ستا د اختیار ما تحت دی. هغه دا یو د زړه میلان دی، او یو ظاهری حقوق دی چې کم اختیاري حقوق دی. نو د زړه په میلان باندې ته ماخوذ نه یې، لیکن کله ماخوذ نه یې؟ داسې ماخوذ نه یې چې ته بالکل په هغه ظاهري حقوقو کې فرق راولې، داسې نه یې. البته که داسې میلان دی یو جانب تر ښځې وکړه چې په ظاهري حقوق کې دې فرق راوست، هغه بل لیکل معلقه د اویزان دې په شان دي، خو نه بی خاونده به یې ځکه ته خاون یې، انا با ذات زوجین وی زکه کتاب دغه حقوق نه پاله، فقط به دغه یو ټول حقوق پاله. نو که دغه شان حالت بیان دا غلط را مسله باندې پیږي تاسو، نو حکم دا دی چې د زنانه حقوق شرعیه به ته پالی، باقی هغه کوم چې هغه ستا د اختیار نه بهر دی، نو د اختیار نه بهر حکم تاسو پای باندې مکلف نه یې. مسله باندې پیږي تاسو؟ هو مقصود دی نه اصل کې دار، ولن تستطیعوا، اس کله طاقت نه لرئ تاسو، ان تعدلوا بین النساء، چې تاسو برابری وکړئ په محبت قلبی کې، مابین خلقو، مابین بیبیانو کې، مابین بیبیانو کې تاسو محبت قلبی کې برابری وکړئ، دا طاقت نه لرئ، ځکه چې محبت قلبی چرې ساری اختیار نه بهر دی. ولو حرص، مگر که تاسو حرص کوئ، لیکن مسله دا ده چې فلا تمیلو کل المیل، پس ما کږیږئ یو طرف ته په کامل کږی، دو سره په کامل مایله کې، دو سره چې یو بیبی سره دومره ښه کای کای کې بل د بل کون هم نه وای، داسې مه کوئ. فتذروها، چې پرېږدي تاسو هغه بلې لره، کل معلقه په شان د اویزان دی باندې، کل معین، لا ذات زوج ولا ایمن، نه دسی وی چې بی خاوند دی، نه دسی وی چې خاوند دی، داسې معلقه لکه دا شی ته اویزان کې نبره په چت کې نه کته پزمه کبانې دی، نو دا دسی وی چې تی حقوق نه پالې، نو دا سری لکه خاوند او نکاح کې خوشتا، نو دسی نه لکه اسی لوند خزم نه وی، او خاوند ته تا خو حقوق نه پالې، دا دسی لکه اویزان دی، دا شان مکوې تاسو. فتزروها، چې پرې تاسو هغه لره ممالون علیها، لره چې په چا باندې میلان راغلی دی، کل معلقتی، وان تصلحو، که تاسو خپل اعمال برابر کړو، تتقوا، د خدای نه ویریږي، فان الله کان غفور رحیما. او که نشوز ختم شو په دې مصالحت سره، نشوز ختم شو، ظاهری حقوق بلکل برابر تا کول خو ټیک تا، لیکن که چېرته نشوز ختم نه شو، معال افتراق دراغه، معال افتراق دراغه، چې نه سړی برابر دی نه ښځه برابر ده، دواړه کاږه لرګي وو، یو بل جدا کړه، یو بل له طلاق ورکړه، نو د طلاقو نه بعد بیا مسله دی، انجام تفریق په صحیح، بیا انجام تفریق به دای چې یو بل سره غلطې خبرې مه کوئ. و ان یتفرقا، که دوده ښځه خاوند جدا شو د یو بل نه په ذریعې د طلاقو سره، په یو بل باندې طعن نه لګوي، بلکې الله تعالی په دواړو انتظامو کې، یغنی الله کل من ساعتی، غنی به کې بې پروا به کې الله تعالی، حیا ولر د بل نه من ساعتی، دا خپل هغه رحمت واسع، خپل نه دا خپل هغه رحمت واسع، د وجنه به الله تعالی دوه هر یو بې پروا وګرځي. وکان الله واسعا حکیما، د الله تعالی رحمت واسع دی، علم واسع دی، خاوند تدبیر دی، حکیم دی، نو د امور تدبیر لور دی. مسله باندې پیږي تاسو؟ دا خپل قدرت واسع د وجنه الله تعالی مدبر هم دی، نو د دې تدبیر به وکړي، د هر یو لپاره به مناسب لار پیدا کړي، د هر یو لپاره به تو مناسب. ولله ما فی السماوات و ما فی الارض، خاص الله تعالی مې کړي هغه شی چې پاسمانونو کې بزرګ کړي. وقد وصینا الذین اوتوا الکتاب، اهتمام او تاکید د امتثال له احکامو مذکورو دی، اهتمام او تاکید د امتثال له احکامو مذکورو دی، چې الله تعالی احکام د دې امتثال پکار دی،
دا مؤقت شیر زک بادشاہ دے دا آسمانوں دا زمکی بادشاہ دے او بل حکم ہی رہتا کر لے حکم ہی رہتا کر لے بادشاہ رہے بادشاہ تے حکموں کی دا خف الحکم باز کرسی بیا کئی وَلَقَدْ وَصْفَيْنَ الَّذِينَ اُوتُ الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَيَاكُمْ پتا خسر منگا حکم در کرے دے آخر حکم ار کرے منگا حکم کرے منگا آخر قطع چی اولو کتاب ار کرے شیر مخ کی ساسونا او دغه حکم اغو تا او تاسو هم دی د دې خبرې ان تق الله چې الله نه ویږي و ان تکفرو که تاسو نه شکر وکړه د الله تعالی د نعمتونو د الله تعالی د احکام او کفر انکار مو فإن لله مطلب دا چې که تاسو کفر وکړه نو تاسو لپاره مضر ده که تاسو دغه کفر وکړه نو تاسو لپاره دا ضرر دی تاسو لپاره نقصان دی الله تعالی ته څه ضرر نشته تاسو پرې کفر کې اساس و بے سرکشی کہ اللہ تعالیٰ تا چا ضرر نشتے بلکہ دا پتا زبانی اوبال لے تا زر پارا ضرر دے والے اللہ تعالیٰ تا ضرر ننسی فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ اللہ تعالیٰ خو مالک تہا شوری چا پاس منو کلوں گے وَكَانَ اللَّهُ غَنِيًا حَمِيدًا اللہ تعالیٰ محتاج ہے ندے غنی دے حمید دے محمود فی حد ذاتی ہی دے اللہ تعالیٰ محمود دے اوستائل شوی دے اللہ تعالیٰ لولی صفتون دے منگ محتاج و خدی وللہ ما فی السماوات و ما فی الارض خاص اللہ تعالی په ملکیت کې هغه چې اسمانونو کې هغه چې په مکه کې وکفا بالله وکیلا کافر الله تعالی د جهاد کار سازینا این شک دومره بادشاہ لري دومره ضرور قدرت لري این شک خو خشی یذهب کوم یو الناس لري به کی تاسو له خلقو و یا تی بیا اخرین نور به موجود کې ساسو په ایمان او دا ګران نه ده الله تعالی توکان الله علی ذلک قدیر من کان یرید ثواب الدنیا فعند الله ثواب الدنیا والاخره هر هغه څوک چې اراده کوي په خلو اعمال سره د بدن اعمال چیزی کئی اخپل بدن مستعملی یو سڑے غوالی ارادہ کئی پا اخپل اعمال سرا بدل د دنیا کہ یو سڑے پا اخپل اعمال سرا بدل د دنیا غوالی دا دے قصور کئی نا دا پکار نا دا پکار بلکہ دے پا اخپل اعمال سرا آخرت غختل او د دنیا دو دوال غختل پکار دے نو اعمال لیسے کوا شتا تا بی دنیا ہم ملاوشی و آخرت تفیم ملاوشی یوازی دنیا مو تلاب کوا داستا بی فکری دا والی زکا فعند اللہ ثواب الدنیا والآخرہ اللہ تعالیٰ سر دو دنیا ہم بدلی شتے و دا آخرت ہم شتا نو پر اخبرو اعمال بانی صرف دنیا ہم غارات داستان اقصان دے کتہی دا عقل لدا وکان اللہ سمیع مصفر اللہ تعالیٰ اولیدن کے دا قول لیدن کے دا اعمال ساسرے یا ایواللذین آمنوا کونوا قوامین بالقص شہداء للہ دا حکم دے اجاب عدل و دے اظہار حق مسئلہ دا مسئلہ بانی پی کی تاسو زکه چې مخکې په دې باب کې هم د زنانو متعلق انصاف راغی مسله باندې پیږي تاسو او دغه رنګې د ماشومانو په باره کې حکم راغی او دا حکم راغی چې قلبي مساوات تاسو نشئ کولی نو ظاهري مساوات خو قائم کړئ و ان تعدلوا بیني ولو حرس فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقه او دا انجام تفریق چراغی تفریق راغی د تفریق انجام دار چوبل من تعان او تشنی ملګوی ځکه الله تعالی پتا سول هر یو په لار برابر کی نو د دې تای دی په دې سره یا ایه الذین امنو ای مومنانو کو شیطان قوامین قائم کامل قائم کامل ادیدون کی بالقسط په انصاف سره منصفین شرخه په کوم معاملو کې کستا د نفس سره معاملې په انصاف چلے د ځان سره شهدا لله گواہی ورکون کی د الله د پاره چته د الله د پاره گواہی ورکه انکه ولا ولا انفسکم اگر که پزانونو خلوبانی وی پزان منی گواہی نه اقرار دی پزان منی گواہی کول عبارت اقرار نه دی یا لکه ته چین انصاف کوا نو که ځان سره یو معامل استا سره هم اقرار په کوا جو واقعي کی حق ته معلومی ولا ولا انفسکم پخول نفسون منی دی گواہی ورکه ولی په انصاف سره اویل والدین یا په مور پلار باندې ولا قربین په نور رشتہ دارونو باندې هم انصاف خبره کوا غلط خبره مکوا که صحیح وای دغه شان شته کنی نه وای نشته مسله باندې پیږی تاسو دا والدین دي اقربین دي او دا مو وای د دې مراعات غنی یا د فقیر مکوا ځین سره د غنی مراعات کوي ځکه چې داغه د مال پته وای ځین سره د فقیر مراعات کوي ځکه پاغه باندې ترحم او ترس غواړي مسله باندې پیږی تاسو نو که غنی دي نو د مال مراعات مکوا که فقیر دي نو د ترس د فقر په بنیاد باندې به ترس مکوا په دې باب کې چې فقیر پنا حق دے ولی که توائی چرے پنا حق دے که غنی دے پنا حق دے توائی چرے غنی دے خو پنا حق بانے دے دا غد غنا خیال مساتا خو بلکہ دا حق خیال ساتا پا قبل فقیر بانے دا ترحم دا ترس خیال مساتا بلکہ دا حق خیال ساتا ولی زکر دا اللہ تعالی تعلق دا غنی دے فقیر سرستان زیاد دے فاللہ اولا بہما اللہ تعالی الیق دے دوارو سر دے یعنی دا اللہ تعالی خوفوشیت دو سرستان غی خالق دے فقر و غنی غرہ وستی رو پیت
مسئلہ بانی پی کی تاسو نو اللہ تعالی زیاد نہیں دیرے اللہ تعالی استانا غورت زیاد نہیں دیرے نو چی اللہ تعالی زیاد نہیں دیرے نو تا دا اللہ تعالی دا حکم اتباع کوا دسی مو ہے چی فقیر دی داغا پا حق کسی زیادے ہو کہ ترحم پا غبانی کائے دسی مکہو چی غنی دی داغا پا بارکی و خبرو کہ داغا دا غنا دا تمی دا وجن دا مکوا صرف تا دا اللہ تعالی دا حکم اتباع کوا او داغا سر دا اللہ تعالی تعلق زیاد دی اللہ تعالی غا تسیاستان قریب دی نو چی اللہ تعالی دی غنی جوڑ کرے دی او فقیر جوڑ کرے دی نو دا اللہ تعالی با اسر پوئی گی او پتاوان خود اللہ تعالی دا حکم امتصال پکار دی پا خبر پوئی گی وَلَعِنْ يَكُنْ غَنِيًا كَچَرْتَوِي دا مَشُودٌ عَلَيْهِ نا چی پچابانی گواہی کی گی دا غنی بھی یا فقیر بھی نو فَاللَّهُ أَوْلَى بِهِمَا نو دا اللہ تعالی زیاد قریب دی دوارو تا یعنی دا غصر تعلق دا اللہ تعالی زیاد تیستانا نو تا دا غد فقہ خیال مساتا دا غد غنا خیال دا اللہ تعالی دا حکم خیال ساتا خبر امانی پی گی فلا تتبیعو الہوا دا خبر خواہش نفسانی پی روی مکوا ولی ان تعدلو یعنی لی اللہ تعدلو چی تانسو عدولو نکی دا لارم برابان دا لکی لا مقدر دیا کراہتا ان تعدلو لیکن دا تعدلو دا عدل ننی دا عدول ننی خان دا دی وجہ نچی تانسو بی لاری نشی دا لاری نا چتا عدولو نکی میلانو نکی غلطی طرف ان تعدلو مسئلہ بانی چرتا دا حق نا واپس نشی دا عدول نا ماخوز دی دا عدل ننی دا ماخوز خان او لا پکی مقدر دیا کراہت کیا ہویا پکی دبار نرو باسا کراہت دا وجہ دا بدوالی دا عدول دا میلان دا حق دا وجنا یا کراہت انتا دیو لی اللہ تا دیو جتا سو دا حق نشتا بی ناحق تا مائل نشے مسئلہ بانی پوش ہوئی و ان تلو توردو او کچت تا سو اعراضو کو او تا سو واپس شوئے او اعراض مو کو و ان تلو کتا سو واپس شوئے دا یعنی شام اکڑلا او تعرض یا اعراض کو گواہی کیا ہو سو تغیر تبدل کو یا مدسر نہ گواہی مو نہ کلا مسئلہ بانی پی کی تاسو نہ کہ تاسو اعراض کو او تاسو چلو کو واپس ہوئی تاسو یعنی اعراض مو کو کج بیانی مو کلا بیان مسم ہونا کا اعراض ہو واپس کی دشو او تلو معنی دار چی تاسو بیان سم ہونا کو مسئلہ غلط مو بیانو کو چی حتی دا سوی حق دی سرگن سرگن دغا ہونا کا بیان دینا کرتا فإن اللہ کانے ما تعملون خبیرا اللہ تعالیٰ سرس بامالو بنی خبردار دینا سزا پر اللہ در کئی بیات خبر مانی پوئی گی دین یا ایوہ الذین آمنوا آمنوا باللہ و رسولی عام مفسرین لیکی پھر دیزے پوری دا احکام فرعیو ذکر دے ادین پورت دیٹ قادیاتو ذکر اللہ تعالیٰ کئی دیزے پوری دا احکام فرعیو ذکر رو ادین پورت دیٹ قادیاتو ذکر اللہ تعالیٰ کئی اے مومنانو تاسو آمنو باللہ و رسولی مومن خو مومن دینو با حکم دا آمنو دا تحصیل لحاصل لے کنا دے دیو جلائن با ترجمہ کچھ آمنو باللہ ان داویمو بالایمان جو ترا عمل دا بقا دا پارا دے اے مومنانو تاسو دا ایمان تقاضاگانو بنی مضبوط ادرے گئے ایمان راوڑے نے دا ایمان تقاضاگانی پورا کئے آمنو باللہ و رسولی مداومت ہو کے پی ایمان باللہ و رسولی والکتاب اللذی او پاک کتاب بنی ایمان اللہ رکھے اللہ تعالیٰ پا خبر لسول و ان نازل کرے دے والکتاب اللذی انزل من قبل چی نازل کر لے اللہ تعالیٰ مخیر دینا ومن یکفر باللہ و ملائکتی و کتبی مقابل جانب خی چاچے کفر کو پا اللہ تعالیٰ بانے پا فرشتو دا اللہ تعالیٰ بانے پا کتابون دا اللہ تعالیٰ بانے پا رسول دا اللہ تعالیٰ بانے پا رجد آخر بانے فقد دلنا دلالم بعیدہ بلارشا و سم بلارشا دے بلارشا گمراہ پہ گمراہ کے دو لری سرا دا غنا دا حقنا ان الذين امنوا ثم كفروا ثم امنوا ثم زادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم اکے سرے مرتد شی بیا مومن شی بیا مرتد شی یعنی بار بار پد کی ارتداد راشی مقصد ادا ہے دا یو دل ارتداد کوم دا حکم دے پ یو دل لیکن دا بار بار تے کیسے کوئی چرا یا چنا دل شیرے و ادام دا دغ شان سوی مبارک نا دل شیرے چا یو دل مرتد شی بیا مسلمان شی بیا مرتد شی بیا مسلمان شی مسئلہ بانی پی کتا سو نو چونکہ چشانی ورودی پا بارا دا حقی کو دی بو جن دا بار باری زکر ذکر کر لیں اور جلائن بابا خط توجیہ کر دا آگا وین ان اللذین آمنو پا موسیٰ علیہ السلام مانے سم کفرو پا عبادت تعجل سردو کافر شیری سم آمنو رسول آگنے بیا مسلمانان شو سم کفرو بی عیسیٰ سم مزدادو کفرا بی محمد صلی اللہ علیہ وسلم مسئلہ بانی پی کتا پا آل کتاب یہود مانے چسپان کر لیں نو کم خلق چاہو ایمان داوری پا موسیٰ علیہ السلام آنے بیا کافی چیوی جی پا عبادت العجل سرا بیا ایمانی داغین بعد راوری دے اسم کفرو بیا کفر کرلے پا عیسیٰ علیہ السلام آنے اسم مزدادو کفرہ بیا کفری زیت کرلے دے یعنی بیا رسول محمد صلی اللہ علیہ السلام آنے کفر کرلے دے مسئلہ بانی پی کے تاسو نو دا کسان لم یکن اللہ یا اصل کی دا مرتد مبارک وارد شوئے رے خو آغا سرے چو زل مرتد شو دیو جی ندا تکراری ذکر کرکو
نو کم خلق چې ایمان راوړي بیا کافر شي، یو ځل مرتد شو، بیا مؤمن شي بیا کافر شي، بیا ځل مرتد شو، او بیا چلو کی ثم ازدادوا کفرا، په دې ارتداد باندې دی مل شي، ازدیاد د کفر معنی دا چې بیا ایمان رانه وړي. لیکن دا شان ورود د دې آیت عبارت مرتد کې راغلی د دې وجې نه ذکر د ارتداد مرتن بعد مرتن کړی دی، کنه په یو ځل مرتد باندې دغه حکم دی. مسله باندې پیږي تاسو د یو ځل د ارتداد هم دغه حکم دی چې کوم آیت کې ذکر شوی دی. خدا متعدد ذل ارتداد دا شان ورود په بنیاد باندې لم یکن الله ندی الله تعالی یغفر لهم جزو تو بخنو کی ولا لیادیهم سبیلا او لارو توخی صحی لارو توخی دی جنت لارو توخی دا اللہ تعالی نکی دی دیو سر چی بخنو تو کی او لارو تر خوشحالی اوخی لارو تر اخفل رضا اوخی دی جنت لارو توخی بشر المنافقین منافقان تا دزیر ورکا خبر ورکا اوتا بی ان لهم عذاب علیما بشر دا دا انذر معنی دا دا اخبر معنی دا و استعاره تحکمیه ده ویتاس ویل ده تزیر ورکا یعنی خبر ورکا منافقان تا پذی خبر بانی بی ان لهم عذاب علیما چرا غوط پر عذاب دردناک تے ادا منافقان حق خلق تے اللذین اتخذون کافرین اولیاء چی دونی سی کافران لر پا دوسری سرم من دونی من سوا دا مومنانونا دا مومنان نما سوا دا زلو محبت مین دا کفار و سرساتی ایب تقون عندهم العزتا ایدو دا غو بنی من عزت طلب کن دا غرق شیوی دا شرمی دیلی عزت دا غو سر غوالی ننا کا عزت غواڑی نو اللہ طرف تراشے فإن العزة للہ جميعا عزت اللہ تعالی ربار دے ٹول دے عزت خزانی خو اللہ تعالی پا قبضہ کری اللہ کا عزت ستوئی پا دی پوئیں گے عزت ستوئی پا دی پا پوشے چی عزت دا انبیاء سر دے دا انبیاء نائبان سر دے مسئلہ بانی پی کتاب سو صرف پا دی لارک عزت دے عزت ستوئی دے یو سڑی دا عظمت او دا احترام پا عقیدہ بانے چستا پزرے کی دیو سری عظمتی او دیو سری احترامی نو دا آغا صرفی دا آغا محض احترام او دا عظمت پا بنیاد بانے اخپل مال جان دا آغا نا قربان اول دیتے ویلے کی گی عزت مسئلہ بانے پی گی تاس اس مسئلہ مسئلہ ستا دا تعظیم دا پارا استاد احترام د پاره ولی مجری دی دی وجنه چې استاد عظمت په بنیاد باندې ز خپل جان خان قربانو خپل مال دی ته زستا دا عزت استا مسله باندې پیږي تاسو او دا نه منکار دا فقط په انبیاء علیهم الصلاۃ والسلام کې او په نائبین د پیغمبرانو کې او په مؤمنانو کې بس په کفارو کې نشتا په دې غټایټو سټایټو کې نشته یا ساتي ګوره خجی دا صرف دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام شان څنګه دا عزت پر رسول اسلام کیو اللہ تعالی غلور کڑیو رسول اسلام پا غزوہ حدیبیہ کے آ کفار پر مومنان میں سو تان لگول دا اس قدرتی اللہ تعالی دا اما دغا غو تختار کولا پیغمبر علیہ السلام بچر تو کل چرتا چیل دو خیم مارا کنے بے تو کو خود اغا بدی صحابو پلا سنے کی مغلہ پیو بل بانی بے زان میں پیدا کزا کا مبارک تو کو مسئلہ بانی پی کتا سو پیغمبر علیہ السلام چکل با او دس کو نا اغا بد اندامون مبارک قدر رسولین کی فکر ہے دو بسم کی تنا پرے طور بو تلا سن نسلی اغا بو دو کچا پلاس بانی باغلون وانا رانا گے نا دبل مرگری دلاس تبی لاس کے داغے نے باغلون وانا وا اس پزان پور بھی ہما گا مسئلہ بانی پی کتا سو چ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چکل یو خبر حکم کو طول با پاسے دا کہ اخو بیاو کس پکاو لیکن ہر یو بد ادب دو جن طول پاسے دا چرے دا بزو کم تب مخ کی چیز مخ کی شم دیو مخ کی شت نو اغا مصالحی دا پر چکم سوی راغلے ہو اغا چی بیا واپس لار لارا اغو تیوی چی دا سی بادشاہ رسول اللہ علیہ وسلم دا نور بادشاہانو پشانتی ندی خواہ دا یاد ساتے زب دیرو درگاون بانی گرزی دلیم دا بادشاہانو خو خلق دا بادشاہ نای دیاری دا وجن خبر منی دیاری دا وجن بادشاہ خواہ دنڈائی گا نئی تو پک تے ہو سارا اپو لس تے ہو سارا لیکن قلبی محبت دا بادشاہ بانی دی اچھا نیشتے با بادشاہ بانی سوک عاشق شتے لکر اشتیا ہوئے بادشاہ بانی سوک عاشق نیشتا اس کل نیشتا چھ مخاما خید آگا دی یری دا وجی نکش پش کئی اچھ پیش شاشی پناشی بیاس کئی بیاو دا آگا کندل انگریزی کندل کئی چی سوایا دا اس منگ نکو لگانی ہو مسئلہ بانی پی کتا سو بادشاہ کو ڈنڈا دا دا غلبی دا وجی نداغا نیری گو لیکن شاہ وی عشق نیشتے پزرے کی دا بادشاہ دیو حکمران او دیو دغا اس کن عشق نیشتے او دا پیغمبر علیہ السلام او دا مومنان عشق دے صحابو بانی رسول اسلام صحابو رسول اسلام سر عشق و عشق اتا سما پرون وی غایت کرا غلیو اے صحابی وی چی رسول اللہ زبتا بانی دمرا عشقی ما چی کلمی تپزر کرا شی زب تنگی دینشم چی سو پر می تلدلی نئی
یا رسول اللہ کدا جنت منگلاش جنت بالفر تقریر منگلاش ہو یا پتہ نہ لگے گا سکے چیتا خوب جنت تے خوب من پتہ ہو نہ لگی ولیکن بالفر جنت تلاش ہوتا سو درجات چتی امنگ بخود درجے کی جنت کی ملاقات نہ کی اج جنت کی ملاقات نہ کی اگا اس جنت میں اگا اس خوان نہ کیا گا دم رائش خدا ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے چرا خبر پی کہ اگا یکن نازل ہو من یتو الا ورسول فاولائک مع الذین آم اللہ علیہم النبیین الاساس رفاقت نصیب شدا ہو مثلا بانی پوئی آگے چ خدا مارا نظر زمانہ وقت دین روس سرگ دا نظر میں بچہ بانی ام لے گی رسول اللہ علیہ وسلم بزنین پر اخبر سرگ بان چرا رسول اللہ علیہ وسلم پر اخبر سرگ نین نظر دی نظر سرگ سری چل گم او در دی اخلاص خبر وای خدا پاک نے نظر وا اصلن ای داغو دوم روز زبردست ہے شقو یو زنانہ او پغز وی خود کی اگا دغه ډیر واقعی ذکر کړی دا فضل علیکم ذکر کړي مولانا شیر احمد صاحب یو زنانہ وا داغی پلارو شید شیو داغی رور شید شیو خاونی شید شیو دا بالکل خالص تلی ونو بشانت راو با دا وی رسول اللہ علیہ وسلم سنگ رے اگو تیو چو گورا پلار دی شید شید وی انا للہ و انا پلار خیر دی خور رسول اللہ علیہ وسلم سنگ رے بیوتا رس سغنی بیتا بوسو کوئی چی رور دی شید شید رے دی انا للہ و انا راجون نا رسول اللہ علیہ وسلم سنگ رے بیوی چی خاون دی شید شید دی پاگی بن انا للہ و انا وی نا رسول اللہ علیہ وسلم سنگ رے پا مخلی گیا نو کله چې رسول الله سلام ویری چې رسول الله سلام ژوندې دي پس هغه د مطمئنه شه وی زه خیر دي نور غمونه آسان دي نور غمونه آسان دي هغه دومره ګران نه دي خو چې رسول الله سلام موجود دي بس دا کافی ده مسله باندې پیږی تاسو یعنی دا د صحابه یو ناشنا عشق د رسول الله سلام سره مسله باندې پیږی تاسو نو دا عزت دغه لري ولله العزه ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يفقهون عزت دا اللہ پلاس کرے لا اللہ تعالی ورکی پیغمبر تے ورکی نائبان دے پیغمبر تے ورکی متبعین دے پیغمبر تے ورکی مسئلہ بانی پی کی تاسو الک عزت دا اللہ تعالی پلاس کرے ندو دی منافقان سرا دی کفار سرا چرا دوستی کئی ندو دا غون عزت طلب کئی الک خطا شو خطا شو خطا شو دا عزت خو اللہ تعالی سرا دے ایبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا وقد نزل عليكم الله تعالى نازل کرے دے دا حکم پتا زبانی فل کتاب پ قران شریف کی دا حکم ایران نازل کرے دے ان اذا سمعتم ایت اللہ یکفر بها چتا سوور ایتون دا اللہ تعالی چدا او دا غی سر کفر کی یو احساس او بیا دا غی سر ٹوک مسخری کی فلا تقعدوا معهم پدغه وقت ری ٹوک د مسخرو کی دو احکام الایو پر تا سو دا غو سر مکی نه د کم وقت پوری حتا یخذو فی حدیث غیری چاغو مشغول شي په خبره بل کې چې په یو بل خبره کې هغه مشغول شي خوځو کې خوځو په کېدو ته وي دخول ته وي چې بل مجلس کې هغه داخل شي پس هغه دا اوسر ادا کم خلق چې دو استهزاګانی کې په دین پوري نو د استهزاګانو په ټیم کې تاسو دا اوسر مکه کینه د دین استهزا م برداشت کوي مسله باندې پیږي انکم اذا مثلهم تاسو په دغه وخت کې دا غو شانت شي یعنی مطلب دی چې هغه نحوست ته استهزا د احکام شریعه اغه نو حسد پتا وسو مرسی انکم اذا مثلهم ان الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا الله تعالی جمع کون کړي د منافقان او د کفار په جهنم کې ټول دا ټول الله تعالی په جهنم ته جمع کوي الذين خلق د منافقان يتربصون منكم چې انتظار کوي تاسو ته د حوادثو د مرګ چې دا بکر امري فان كان لكم فتح من الله تاسو د حوادثو انتظار يتربصون بكم الدوائر مخربي مقدره ده انتظار کئی پتا زبانی درات لو دا حوادثو فإن کان لکم کجتا شیستا سنا پار فتح فتح من اللہ دا اللہ تعالی دا طرفنا نو سوئی قالو دو یعلم نکم ماکم مومنانو تو چیئے منگ ساو سرنو آلکم منگ وستاو سپشاندی مومنانیو منگ لسرا کئی کئی منگ غفرا کئی او کد کافرانو دا پار سا حصہ ملاو شید و ان کان الکافرین نصیبون او کوی دا کافرانو دا پار سا حصہ دا فتحنا و ان کان الکافرین نصیبون سا حصہ حصہ دا غنیمت او دا فتحنا ندو کفار تم شپیلی وی اغو تم اشاری کی اغو توی الم نستحوذ علیکم ونمنعکم من المؤمنین اے منگ پتاسو بانی غالب نورا غلی منگا نو یعنی مؤمنان دا بانی غالب شیوت ام منگا تاسو خبر کرائیں ام منگا پتاسو بانی شقتو کن نتاسو مد مسلمانانو دا پنجن او باس علی زمان پتاسو بانی احسان دے تاسو منگ لسرا کئیں تاسو ہم سرا کئیں نو که فتح د مؤمنانو شي نو دوته و چې موږ خو سره مؤمنان یو ا که فتح د کفارو شي نو هغه باندې موږ خپل احسان خیجی هغه هم څه اصولي کوي دا د هر طرف نه چې اصولي کوي دا هغه منافقان دي و ان کان الکافی نصیب که کافرانو د پاره څه حصہ راشي نو دوه هغه ته و چې علم نستحوذ علیکم ای موږ غلبه نه وکړي په تاسو باندې مسلمانانو
نو منگ پتا سو من شفقتو کو مسلمانان سر خبرو کرن تاسو اخلاص کڑائی او انم ناکم من المؤمنین منگ پتا سو من غلبا نو کڑی بلکی کڑی و منگ تاسو نو یمن کڑی د مومنانو د حملین بلکی کڑی فلا یاکم بینهم یوم القیامه اللہ تعالی ما بین عملی فیصلو کی قیامت پر دی بانی ولا یجعل الله الکافرین سبیلا نجی اگر زول اس کل اللہ تعالی د کافرانو د پر مومنین سبیلا دی سیسال بخنی د مسلمانانو دون شکول دا طاقت اللہ تعالی غولن ور کڑی اسی مغلوب کول شی مجروح کول شی شیدان کول شی لیکن چی استیصالیو کی بھی خنیو کی دا اللہ تعالیٰ ان المنافقین یخادعون اللہ منافقان دا اللہ تعالیٰ سر چل بازی کی وہ خادعون اللہ تعالیٰ بولو بدلہ ور کے لئے دے خدا و اذا قاموا الی الصلاۃ کل چدو فاعمالو کی سستی در علامہ دا غرا چی موستا پاسی قامو دو پاسی ادری کی کسالا چی متساقلین وی سسوی یراؤن الناس زان خلقو تخکارا کئی ریا ولا اذکرون اللہ الا قلیلا نیادی مگر اللہ تعالیٰ مذبذبین بین ذالک ما بین کفر ایمان کنو متردید لا الہ الا نمومنانو طرف تی بالکل کلیہ ولا الہ الا کفار طرف سے بالکل یعنی بالکل یو ترا لا منسوبین الہ الا ولا منسوبین نہ منسوبین یو طرف تے بالکل یعنی چ بالکل یو طرف تے شدا نہیں نہ مومنان طرف تے منسوب بالکل یدی ان کفار طرف تے منسوب بالکل یت بلکہ بدی ما بین کی اسی کلا ھذا کلا ھذا حدیث کی راضی حدیث کی راضی مشکات روایت ہے چ مثال منافق کم مثل الشاۃ العائرۃ بین الغنمین تعیر الى هذا مره و الى هذا مره د منافق مثال لسره لک یو بی زدا یو گډر چوار راول او دو کند کی وی یو کند د یاغ د کی کی گډان او پسان شه بلکی نو دا کله تعیر الى کله یو کند تر هی چر پس بی ما ونی بو دانگی کله بل کند تل هی یو پس بی ما ونی بداو دانگی کله دا کله دا داسوی حریص خپل شهوت وی دی خپل خواش پوره کوي نو که په دا کنده کې پوره شو که په دا کنده کې پوره شو نو تعیر الها ذا مرته نو الها ذا مرته اخرى دغه په بغیرتوب کې په دې کې چې دا اسیر شهوت تا خپل خواش پوره کوي او بغیرتوب دی په کې ته دغه شان بغیرتوب او په اسیروالی د خواش خپل کې دا منافقان مثال صلی الله علیه وسلم دغه سره دغه ګډي سره ور کړل دي بيزي سره ور کړل مثلا باندې پیږي تاسو چې کله یو کنده ته یې کله بل کنده ته لا اله ان لا منسوبين الى هؤلاء نديو مسلمانان حزب منسوب بالكليا ولا اله الا الذي بل منسوب ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا هر هغه څوک چې خدای پاک هغه لره گمراه کی نه ته بنم امید هغه پر لار ده هدایت یا ایو الذین امنوا لا تتخذوا الكافرین اولیاء من دون المؤمنین یا مؤمنان من سے کفار لره په دوستی سره ما سیوا د مؤمنانو نه د زړه محبت فقط مؤمنانو سره کوي د زړه مؤمنه چې دا اب فقط مومنا سر دو کفار سر مکوے اتوری دونا تجلی علی گفتار مبینا اتاس غواڑ اتاس ارادہ دجی خبر کی چو گردی او گردا وے اتاس اللہ تعالی دا پارا پتا سبانی سلطان مبینا حجت واضحہ ان استاس را محبت کول دو کفار سرا دب پتا سبانی واجی حجت واضح حجت پہ پتا سباندی استاس دا پارا نا استاس باندی ان استاس دا ضرر دا پارا پدا زکہ چتم اللہ تعالی تو چ مکہ وتا غو سر دوستی کای نو خو ظاہر ہے تو اللہ تعالیٰ طرف نہ پتا سو بنی ظاہری الزام را گئے یہ ظاہری بین حجت پتا سو بنی را گئے اداغو سرا دوستی مکوائی او دا کار کول لا خدیعہ دا تاسو بربادی دا خدیعہ دا غسر تاسو بربادی زکر دا منافق سخ دا غدے ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار بشک منافقان پاغا درک اسفل کری پاغا طبقہ کزا کری دورنا په طبقه کوزه کې په ټولو کې چې کوم کوزه طبقه را اسفله طبقه را نه هغه طبقه کې الله تعالی د دیو هغه د سزا هغه زه د ټولو نه کته دي نه د دو سزا د ټولو کفار نه زیات را ولن تجد لهم نصيرا تب اس کله بیان مې دې پر امداد کو ان کې الا الذين تاب مگر په منافقانو کې چا توبه وصلت اخفل نفاق نه توبه وصلا واصلح اخفل اعمال درست کو واعتصموا بالله او په الله تعالی باندې تمسک کو په الله تعالی باندې اعتماد کو یعنی په ایمان بالله باندې دې برقرار او درې د اعتصام بالله معنا څه چې په ایمان بالله باندې دې برقرار او درې د مضبوط و دې واخلصوا دينهم لله او دو اخفل عبادت خالص کله پاره د الله تعالی واخلص سو دینهم خالص کدو عبادت اللہ پارد اللہ تعالی خالص اللہ تعالی عبادت کو بس فاولئک مع المؤمنین دو دو مؤمنان سر دی یعنی دو اگو کی صف کی حساب دی وصوف یوت اللہ المؤمن اجر عظیم او زرد چ اللہ تعالی بور کی مؤمن تا اجر عظیم ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم و آمنتم سکے اللہ تعالی ساز عذاب بولو سر اللہ تعالی تا صلی اللہ سزا در کتا سود اللہ تعالی شکر گزاری کوی او تا سو پ اللہ ایمان راولے ایک تا سو کہ اللہ تعالی دی نعمت میں شکر گزاری بھی ایمان دکھی اللہ تعالی اساس پازا بولو کہ سکھا
اللہ تعالیٰ تو صلی اللہ علیہ وسلم کہ ندر کئی در ندر کئی تا سری چل کی ما سرزیر کی خوی موٹی خاور دا موٹی خاور سر اللہ تعالیٰ سکی چی سزا پورتا کئی ہوئی خو کارا کا پتا سو کی آرامی توب نہیں کتا سو کی آرامی توب نہیں کہیں بیا بدا خواہ آرامی توب باس بیا بدا خواہ باس مسئلہ بانی پی کی تاسو ما یفعل اللہ سک سکار کئی چی اللہ تعالیٰ تاسو اللہ سزا در کئی کتا سو شکر گزار یا و آمن تم ایمان دکی بھی وکان اللہ شاکرن علیما اللہ تعالیٰ شاکر دا اعمال دا بندگانو دا پار دے قدردان دے دا اعمال دا بندگانو قدر کئی علیم دے پا اعمال بانے لگو نیو گا دینے بے بار باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لا يحب الله الجهر بالسوء من القول الا من ظلم وكان الله سميعا عليما الله تعالى دي منافقان او دي كفار وعيد او دي اغفصال بيان كرا چه منافقان دا سے آرامیان دی چیو خادعون اللہ وہو خادعوہم او اذا قاموا الى الصلاة قاموا قسالا او مزبزبین بیدنا لکدی او حکم دارت چی ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار دی یا مخی يتخذون الكافرين اولياء من دون المؤمنين دي يا ده الله تعالى اياتونو پوری استهزاء دو کئ اعدامه کی متعدد قبائح دي کفار و منافقین الله تعالى بیان الله تعالى فرمائے کہ ده الله تعالى شان خود رحیم و کریم شان اغا عفکون کرے درگزر کون کرے لیکن سرد رحمنا سرد عافنا او دا خبر ام دا چلا يحب اللہ الجہر بسو من القول خود پاک جہر پسو من القول سرا او پناکار خبر بن جہر ام نخوخی دا ام خبر دا او رحیم ام دے لیکن الا من ظلم مگر چکم چابنی ظلم شی ند ظالم ناکار خبر تخ کار کولے شی چیو سرے ظالمی دا مظلوم دا ظالم ناکار خبر کلو نو اللہ تعالیٰ کم خبر چ اغا فحش خبر کم خبر چ قبیح پچا کے نو داغی سرگندول نہ خوخی لیکن دا ظالم کی چ کم قبیح اغا سرگندول خوخی نہ پدی رامیان کی دا خو ظالمان دی نو دی وجن دی دا قباح من ذکر کار کو خبر پئی خیال تو مون رسی مولانا شیب دا مسئلہ ذکر کرے دا دے وئی شاہ اللہ جل شان اود منافقین و کفار احوال ذکر کر او دیم ذکر کر چی دا مومنان و سرد دیو عداوت دی دشمنی دا مسئلہ بانی پی گی تاس نو چی دا دیو دشمنی دا مومنان و سرد او اسی برائے نام بنی خدا او دا چالاکی پا بنیاد بنی دو دا چل کے دا چل کے دا چل کے لیکن پا حقیقت کی خب آخو تا پراتا جی خب پورا دغی کئی دشمنی کئی دا پا دی احوال دو کفار دو منافقان کی دا مسئلہ رالا چی دا مسلمانان سر دا دیو عداوت دے او ظاہری چلن کی پا ظاہری چال کی اگر کدا مسلمانان سر دو کے لیکن دا دو خدا دا چل بازی دا نور پواقع کے پاک دشمنان دی او پا دشمنی کے ڈیر کرا تنوبت دی ترازی چیزا بسا غیبت کم تو بزما کائی مقابلی پا شکل کے ڈیر کرا تا دی سیوی چیزا بسا قبائی بیانا و مخلقو تا او تا بزما قبائی بیانا نو پا دی کہ ایزائی لسانی رازی ایزائی لسانی زبانی شکایت رازی او دا دا زبانی شکایت او دا قبائی حظاہر اول دا جواز او دا نجواز حکم اللہ تعالی بیان خبر اپوی گئی مکہ دے کفار و دے منافقین و سر دے مسلمان و دے عداوت مسئلہ لالا او پا دے عداوت پی خامخا زبانی شکایت پی خیگی زبستان شکو کم تب زمانہ کئی تب زمان قبا احکار کئی زبستان قبا احکار کم زکا چی دشمنی پا حالت کے خدا رازی اوز دے چار قبا احکار کول یا نخ کار کول دے دے جواز دن جواز حکم دے اللہ تعالیٰ پا دے کدا بیانی لا يحب اللہ الجار پرابت پانی پوش ہوئی
لا يحب الله الجهر بالسوء نخخي الله تعالى جهر بسوسر من القول يعني سوء قولي يعني يو قبيح خبره ده چاہ يو قبيح عمل پر اخكاره كاي نسوء من القول يعني ناكار ده خبرنا نغيبان جهر يعني غصر گندول لغي اظهار الله تعالى نخخي چھ پچائے کہ وہ قبیحی تا قبیحہ چھا تخکارا کی چھو دا کی دا چلے دا چلے پراپیگنڈا ڈنڈورا ہوگا کہ دا مکاوات مسئلہ بانی پہ گئی نو اللہ تعالی سرگندول دا قول سیئا سوء من القول یعنی سوء من القول قول خسوء نہیں خو دے دا عمل سیئا نا تعبیر مسئلہ بانی پہ گئی نو کم خبر چھنا کار بھی قبیحہ بھی اگا سرگندول چاہتا دا اللہ تعالی نا پسند کی دیت چانے نفس لا يحب الله من احد الا من ظلم دیت چانے نہ خخے مگر دا چانے خخے یعنی اگر چے چا بن ظلم وش نو د مظلوم د پارا دا جائے ذرا چے د ظالم اگر قبیح شے دے سرگن کی چاہتا چاہتی سرگن کی حاکم تے کی یا خلق تے کی حاکم تو وے چے دای سڑی ما ونی دا ظلم کر لے دای کر لے دای کر لے دای کر لے زمانے دا سرے دا ڈاکو دی دسی دی نو دا کی دے شدا ٹھیک دا نو دل نے کہ خدا دا مظلوم لگے دا ظالم اگر قبیح حاکم تخکارا کرلا نو ٹک تک نظر کے چدا نو دا مصلحت پا بنیاد بانی مطلب داشا یو خبر ہے کہ مصلحت پخکارا کولو کیت نو کد یو سڑی قبیحا اد یو سڑی عیب دا یو حکمت دا مصلحت پا بنیاد بانی تخکارا کیت لکا دا غیبت سمواقع دو جائز کری دی مسئلہ بانی پی گی تاسو مسئلہ تو مسئلہ دے یو سڑے دے شاغا یو بل مسلمان تھے زبردست کند کا نسرا او درنگ سار لے وجنی یا او داس کارو سر کی چا کڑے لے ات خبر شی نہ تب لاڑ شی اغم اڑو تا چغلی ما کو چغلی دی تے ویل کی چاغا پنی تفساد بانی اگر تو ہے چیز خبر شی ما چتا تا چادا پروگرام جو کڑے دے زان بچ کا نو اگا تب خبر ور کی پنی تدی بانی چراغ خفائی پغرز بانی مسئلہ بانی پی تا اگر بلاش خیل دور سے دغرین مسلمانان تو کفار چل ول کار کول چتا تا معلومی نو دا اغه تخکار کول پکار و دی کی حکمت دے کہ مسلمانان ما محفوظ پاتی شی زایا بد مرگ نہ محفوظ پاتی شی ہلاکت نہ محفوظ پاتی شی ندی کی مسئلہ دا غشان دازی خبر پوی گئی لا يحب الله دا الا من ظلم استثناء کی دی تے اشارہ دا شدا فدی کی کہ حکمت ہو نو بیا اظہار جائز دے دا یوازی دا مظلوم خبرن دا نور زین کی دو دا غیبت جائز کرے دے مسئلہ بانی پی کی تاسو یہ مصلحت پر بنیاد بانی وکان اللہ سمیعن علیما اللہ تعالی اوریدون کے علم والا دے ساس و اقوال اور ساس و افعال بینی مسئلہ بانی پی کی تاسو علم پا افعال ساس و بانی لائے ان تبدو خیرن کتاسو یو خیر سرگند وای او تو خو یا پٹ ساتای یو خیر وی یو نیکار وی غی سرگند کوی یا پٹی کوی او تعفو عن سوء یا دیو قبیح دیو بدین تاسو عفو کئی او تعفو یا تاسو عفو کئی عن سوء دیو بدین دیو کس نیسی سر بدیو کرلا اتو لگی داغی در گزار دیو تاو کوت نو پا دو طول سورت انو کی فین اللہ کان عفو قدیر ہے مطلب دعوی ہے چی داس تاسو رو پارا دا خیر خبر دا مسئلہ بانی پی گی تاسو زکا اللہ تعالی عفو او قدیر دی اللہ تعالی سرد قدرت نعفو کئی تو اللہ تعالیٰ خوب بندگان منی مکمل دسترس شتے دا اللہ تعالیٰ پا بندگان خوب منی مکمل طاقت شتے او چی سنگ سزا و لور کول غاڑی آغشانی طاقت شتا لیکن دا حقی باوجود اللہ تعالیٰ عفو کئی نو زمان صاف آغشان طاقت ہم نشتا عجزی ہو نو سرد عجز نظمان دا پار عفو زیادہ مناسب برا مسئلہ بانی پی کتا سو خیال دا مورا سیدہ ان تبدو خیرن کتا سو کار کوئی سرگان نیک او تو خو یہ پٹ ساتھ ہے او تعفو یا تاسو در گزارو کانسو ان دیو بدین دیو سلینا فإن اللہ کان عفوا قدیرا ان الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون مولانا پورتا دا مذمت وی دے یہود و بیان ہے وی دے دی کی سو مذمت ری او بل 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 مسئلہ بانی پی کی تاسو دنیا زمائم دو زی پا زی بانی بیان ہے دو یہود و دام دو کافرانو یو شعبہ دا کنم کہ اللہ تعالی دو کفار و ذکر کرے دیں مسئلہ بانی پی کی تاسو اوز دے یو قسم فرقی چھے یہودی دا غیب عنی زمائیم بیانے یو مزمت تری یہودو داری ان اللہ زمیول یہود ان اللہ دین اکفرون باللہ و رسولی دے دا اللہ تعالیٰ پا وجود بانے بددو عقیدہ وات لیکن یہود بد حضرت عیسیٰ علیہ السلام نبوت نمانا دا پیغمبر علیہ السلام نبوت نمانا مسئلہ بانی پی کی تاسو نو اللہ تعالیٰ فرمائی چھ دو دا خیال کئی چھ منگا دے ایمان ادو کفر ترمنز یو لارزان لے اوباس ایمان خدا رہے چھ پا اللہ تعالیٰ ہم ایمان دے پا پیغمبران ہم ایمان دے او پٹولی اعتقادیاتو بانی ایمان دے
کفر خدا نے کپدی کی دیو نہ مانا مس کفر دے دی ایمان تو کو من کی لار بل نشتے ہویا ایمان دی کفر دے ادو دا غواڑی چمن ب اللہ تعالی ایمان راولو اد پیغمبران دا اللہ تعالی نہ انکار کوں یو بین یو بینی لار ب من کو باس خدا وی دا ٹول پ کفر کی حساب دا دا پ بین کی بل لار نہ جوڑی چلے کہ تب دا حضرت عیسی علیہ السلام دا نبوت نے انکار کر یا دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دروبوت تے انکار کرے بیا ہم جان تم مومن وے دا مومن نشتا وے دا ایمان مسئلہ نشتا ایمان کی دا ٹول تسلیم مر ٹول ایمان دے دا بد یہود کی دا شان وا مسئلہ بانی پی کی تا سو کل تو رسے دا رسول اللہ دا انکار نہ دا نبوت نہ دو انکار کو کنے جی ان الذين يكفرون بالله کم خلق سے کفر کی پالنا طلب نے وہ رسول ہی پر رسول اللہ طلب نے وہ یریدون ارادہ کی دو ان یفرقوا بین اللہ و رسول و رسوله چدو تفریق کی ما بین اللہ تعالی و رسول اللہ تعالی کے چیز اللہ تعالیٰ وجود پر وحدانیت پر ایمانی اور رسول و رسالت انکار کریں اویدو نؤمن ببعدین و نکفر ببعد من ببعض بانی با ایمان دارو ببعض بانی با کفر کرو لکا اللہ تعالیٰ بان ایمان پر و یریدون یا پر رسول کی حضرت موسیٰ علیہ السلام بان ایمان دارو پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام بان ایمان دارو او دو دا غواڑ ارادہ کہ ان یتخذو بین ذالک سبیلا چدو جوڑے کہ ما بین دینی کہ بللار یعنی دی اوبلی خبری تجویز دو کہ اولائک هم الکافرون حقا دا یقینا کافر دی پدی من کہ بللار نہ جوڑی گی یا پٹول بنیا کہ دسا دلی اکد یون انکار شو نہ بس داو حکم دے کفر کرت و اعتذنا للکافرین عذاب مهینا دس سزا جگہ دغه دا اہانت آمیز دا اہانت آمیز سزا یعنی رسوا کہ ان کی سزا مددی دو پار تیارہ کری دا تیارہ ساتھ لی دا والذین آمنوا باللہ و رسولی کم خلق دا قرآن شریف عادت تا چیزی کرد متقابلین کی مخی ترہیب شو مزمت دا غو شو روس و مدحر دا مومنان اور ترغیب تا اشارہ دا والذین آمنوا باللہ کم خلق سے ایمان لری پا اللہ تعالی بانے ایمان و لار پا اللہ تعالی بانے و رسولی پا رسول دا اللہ تعالی بانے ولم یفرقو بین احد منہم التفریق یونو کپی ایمان کے پی ما بین دا احد کری دیونا طول رسول بانے چکم نی ایمان داوال اور دا غرنگی پا اللہ تعالی ہم ایمانو پا رسول ہم ایمانو اولائک سوف یؤتیهم اجورهم ددا خلق وعدار چاغول بزغو اجرون دا اعمال من گور کو یؤتیهم ملاو بشدیوتا ور بکر شدیوتا اجورهم اصوابون ددیو دا اعمال وکان اللہ غفور رحیم اللہ تعالی بخون کی میرا بان دی اصل کال کتاب بالمزمت یہود دا یہود حرامیانو کرے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تے جمع پتا بن ایمان راو خود تم تے معجزہ کارک سنگ معجزہ آغا معجزہ لکا مخی حضرت موسیٰ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم تا چور کرد شیو آغا مخی انبیاء تا موسیٰ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم تا کتاب یک بارگی را غلی نو دغشان تا تری دا کتاب یک بارگی نازل شی نو دغ معجزہ تخکارا کم ان پتا ونی بان ناو مسئلہ بانی پو گی تاسو یا دا سوال حاصل داو یا دا سوال حاصل مولانا صاحب لکی لی دی چی دا دی چی دو دا سوال کئی چی پدیو من یو کتاب یو نوشتد اسمان دا طرف نازل شی دوے من بستا ہوں منو پیغمبر خوچ منگ تا اللہ تعالیٰ اولی کی چھ بخدمت جناب دان کے دازما پیغمبر دے پا دیمان داؤن علکہ دا بخدمت جناب فلان کے مولا علکہ دا پیغمبر دے وی منہ بخدمت جناب فلان کے داؤن منہ دا ہر یو کس کس پسی پا دیمان شرانو کی اللہ تعالیٰ خطر اولی گی از منگ نمون ہی پکیتا او منگ تا اللہ تعالیٰ حکم کی چھ دا غشن کارو کا دا حاصل دا بیان کرے جی مسئلہ بانی پی کی تاسو خیال دور سے دام مسئلہ جی چھے یہود و پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام براہ ہے نا دا سوالوں کو درخواست یہ کو چھے منگ بسا سر بیعت پہ اسلام و پہ انقیاد بانی کو خو آغا وقت کی برکو چھے دا اللہ تعالیٰ دا طرف نا یو نوشت شوے یو لکلے شے مضمون دی سی راشی چھے دا خدای طرف نا دا راشی چھے بنام فلام یہودی آنکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول ہے اسی طرح ہر یہودی کے نام پر یہ خطوط ہوں مسئلہ بانی پی کی تاسو چھے بخدمت جناب فلان کے دا زما پیغمبر دے وی منا بخدمت جناب فلان کے دا لیکن دا ہو گپ شپ ہوگا نا دا دی چرد تروس پوری دا غنیشتے چھے اللہ تعالیٰ یو سوی تخط لی گل لے چل کے فلان کے دا پیغمبر دے تیو منا لکا فلان کے دا پیغمبر دے تیو منا اللہ جل شانو دا حق دا اہرہ والو دا پارا دا پیغمبر پلاس بانی موجودہ اخکارا کی دلیل دا پیغمبر اخکارا کی باس اللہ تعالیٰ ہونے دے دیتا نہ دے محتاج جی دے ایمان راوڑے ایمان راوڑے سا فائدہ رکھن راوڑے سر بدل چا پائی خب کی گا ماں مسئلہ بانی پی کتا سو نو دا سی چاری اللہ تعالیٰ نے کہت اس دا سی خالی سو مسخر ٹوخا ہو گو ریخا جی دا دی یہودو دی کی اللہ پاک دی دے کی دغا کہیں سوال دا غو ذکر کر یسالک اہل الکتاب ان تنزاغ دیو اغا
د حماقت نه ډک د نارامۍ نه ډک هغه سوال ذکر کړ او دا فقط سألونو پورته د دیو حماقت نارامی الله تعالی ښکاره کوي جواب نه دی دا چې دا احمقان هغه شان جاهلان دي دا نارام خلق دی ځکه د خپل پیغمبر وقت نه دا سوال کړل دا کار دی دا کار دی دا کار دی دا کار دی د دې حماقتونه الله تعالی په بل رکوع کې ته دی جواب ورکړي دوسم آئندہ رکوع چې هغه د دې رکوع جواب دی انا اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح و النبیین من بعد فدی آئندہ رکوع کې دی جواب دی الله تعالی فرمایي شدت خما د نور پیغمبرانو په شان دی پیغمبر دی نور پیغمبرانو ته خدا شرط نه دا چې هغه تری ټول پیغمبرانو تری دا وحی چې راځي د یک بار ګرځي کدا غ سوال شي مقصد چاته یک بار ګرځاله ده چاته تری تدریجن ناغله ده اتحاد په نازلولو د کلام پاک دا نه دی ضروری چې طریقه دی وای نه خو معجزه به ښکار کړي دوه معجزه ښکار کړي دا معجزه ښکار کړي په خبره پوي بل آسمانی کتاب چاله اور کړي شه چاته د ختن ور کړي شه چاته تدریجن ور کړي شه دی خو څه اشکال نشته او کدا بل سوال شي نو الله تعالی فرمایي چې ما قاوت هم وحی نه ګلیوا نا کو کې خو مجلس نه ویل چې په خدمت جناب پلان کې تر او من دا خبر خو ما چاته نه کړي د دې هم دغه شان پیغمبر دی لکه نوح علیه الصلاه والسلام تا اد نوح علیه السلام نو روز چې کوم انبیا راغلي هغه ته چې څنګه وحی راغلي دغه خدا قید نو نو دو څنګه دا سوال کوي نو مخ کې دو نه علامال اختیار او طریقه د سوال دی دا کار کې دا جاهلانه طریقه احمقانه طریقه د سوال او رسو کې به دویم رکوع کې جواب ورکړه خبره معنی پوهیږي فرمای یس انکان کتاب استان سوال کې اهلی کتاب ان تنزل علیهم کتابا چې ته نازل کې بدی باندې او نوشته مینه سماع د الله د اسمان تر طرف نه یو مکتوب نوشته ته بدی باندې نازل کې نو دا سوال کئی نو تم خفکیگا خا تم خفکیگا تم خفکیگا خبر دادا شیر دیو دی احمقان لیوانی دی نو دو ناشنا ناشنا خبری برا تنوری زو کما دو اغلیوان تو خبری برا تنوری زو کما دائی کرلی دائی کرلی دا پیغمبر تعالیم دقشن خبری کلی کرا دو چکولی مسئلہ بانے دو حماقت اللہ تعالیٰ کار کئی جواب اللہ پبل رکو کی اور کے فقط سالو موسیٰ اکبرہ من ذالک دو سوال کرو موسیٰ علیہ السلام زیاد اچت دینا یعنی غٹ خبر پہ حماقت کی پہ جہالت کی پہ نارامے کی دینا غٹ خبر دو مسائل پیغمبر وقت ہو داغون دو غٹ غٹ سوالو نا پہ قباحت کی کڑی دیا سنگت فقالو پس دوی چا ارن اللہ جہرات اندائی نو ویلی چو خیمون تا اللہ تعالیٰ پہ ڈاگ بانے علاکہ تا تو گورا اس خری تو گورا پہ سارا شپی تو گورا دو اس دا خبر کولا چھ منگ دی اللہ تعالیٰ پہ ڈاگ بینو دم رب ادب الفاظ دو موسیٰ علیہ السلام سردا خبر کرلا نو بیا فاخذت مصائقه تو تندر پیرا بے ظلم په سبب د ظلم دی سره اوغستا خیر دی سره ثم تخ بیا دا غین رس بل ارامي تو ته وګورا ثم تخذ العلم من بعد ما جاء من بينات بیا ونا سد وصل ر په الى سرت ثم تخذ العلم اله بیا دونا سس خل ر په خدای سره می رس راغنه چراغلې دی تل بینات واضح دلائل حق ف بیا م دا غین فعفونا عن ذلك من دا غی در گزر دی نو کو هاتینا موسی سلطان مبینا ورکړم من موسی علیہ صلی اللہ علیہ وسلم تروب ظاہر زبردست رو اوبر کرے سنگا موسیٰ علیہ السلام کی راگ دو اسخی خود اسخی عبادت دیکھو موسیٰ علیہ السلام اس سیزا او یری کہ بالکل چانے کا دو کش نہ شکو مسئلہ وانی پی کتا او حکم یو کہ قتل لوی دا دا چکن چا عبادت کر لیں دا قتل کے دو کش نہ شکو مسئلہ وانی پی کتا بس اگر چکم عبادت دے جل چا کرے ہو او چاچی امر بالمعروف نہ منکر نہ کا غوتے توری ور کے دی پہ قتل موسی علیہ السلام مخ دو کش پش نہ شو کولے وا تینا موسی سلطان ابل گور دو نہ راما ایتا ایمان نہ راوڑ ایمنگ نہ شو راوڑ نہ شو راوڑ اللہ تعالی پہ غر پور تک کی راوڑ اس کنا راوڑ مسئلہ بانی پی کیتا ورفانا فوقهم الطور منگو جت کر لپاس پر سرون دی منی کوئی تور لرا بمیثاقهم دو وعدی اغسلو د دیو د پارا د عمل بیت تورات باندے چدو پا عمل بی تورات بنی اللہ تعالیٰ دی جون وعدا اغس سیدہ اغس پا سبب دی میساق تا دیو سرا پا سبب دی وعدی اغس سلو سرا دی جون پا عمل بی تورات بنی دا غیر پاری اسی نمان اللہ مسئلہ بانی پی کی تاسو چی خواہ اللہ تعالیٰ بی حیاء کرنو پس ساگی ومان اللہ مسئلہ بانی غریب رو چت کرتی او وقلنا الله تعالى بلق بحر دي خار کوي وقلنا ادخلوا وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا دو تمام چې داخلي کې تاسو دروازې دي کلی تعالی دي خاط سجدا په دال کې چې سواجي دي کې انکه وقلنا لهم موید چلا تعدو فی السبت او تاسو په بارا د حکم شری کې چې سبت پورې متعلق داغي من کې داغي متعلق تاسو اعتداء مکوئ تجاوز مکوئ د حد شرعینا
دا اللہ تعالیٰ دا حکم نہ خلاف مکوئے کم حکم چمبارہ دا ثبت کرے دا رکیا دا خالی روز دا کنا دا ہفتی روز دا ہفتی روز مطالعہ چ کم حکم شرعی نو منگو تویل چا کار دا میاں دے چدی کی تاس تعدا مکوئے دا اللہ تعالیٰ حکم نہ خلاف فرضی مکوئے لیکن باوجود دا غنے کو اچھا حکم تمنگو تو ادخل الباب سجدا نہ دو یصفون علی استاہہم دو پتلان بنے حکم بالکل صفا بری ہو نارام خلق نہ دے لگا ایام سبت کی متدا حکم کرے چتا خار خار د میاں نو مکوے ادو ہلی جوڑ کے غیر پار بیا خار د میاں نو کو و اخذنا منه میثاقا غلیظا منگا غسیر دین اقرار قول مضبوط خم مشدد خم مضبوط قول اقرار دین منگا غسیر دغه باوجود دو دغه نقض کو فبما نقضهم ميثاقهم داما زائد دي داما فبما کی زائد دي فبنقضهم پس پس سبب دما تولو دیو سر وادی خپل لرات یوا او پس سبب د کفر دیو سر د الله تعالی په احکام او پایتون د الله تعالی باندې دعا هو بل پس سبب د قتل کولو دیو سر پیغمبران لره بغیر حقین نفیزامهم دري او بل پس سبب د قول دیو سر چ قلوبنا غلف یا غلوف غلف لك حمر جمد احمر دا غلف جمد اغلاف تا یا غلوف لك کتب جمد کتاب دا نو غلوف جمد غلاف تا ترجمه می تمخ کی کړي ورته مسئلہ بانی پی کی تاسو نو په سبب د دې سره چې دوه چیز موږ زونه غلف مغلوف محفوظ دي په دې باندې لپاسه پردر اغلات دا قول لا افتخارن کو یا استدلالن کو مسئلہ بانی پی کی تاسو یا اعتذارن کو ویل موږ دتا خبر مانی پی تاسو دا خو نو دو چې زمنګ بل سودا سلور الله تعالی وي چې په سبب د دې سره او کفر بیات الله بل تب فلا یؤمنون الا قلیلا مسله باندې پی تاسو دو ایمان نه راوړي بل تب الله الله تعالی چې زړه مغلوف ندی په زړه کې قلف نه دی لګیدل محفوظ ندی خو الله تعالی مور لگول دے پا قلوب دے دیو بانی پا سبب دو کفر دے دیو سرا نو دو دے خیر خبر ناوری دیر چالا کدی دیر پوئی دی مثلا خبر بانی پوئی گی لیکن حق خبر نا پیگی زکر چی داغ کفر سابقه دا وجنا پا سبب دو کفر سرا دو نا تورشیوی دی دا حق نا نو دو توروالی دا وجنا دا خبر کدی دی سنے چی خبر بانی نپوئی والی نپوئی مثلا بانی پوئی بل تو با اللہ علیہ بکفر فلا امنون الا قلیلا ایمان نراولی مگر لک کسان دے دیو نراولی الا قلیلا لک کسان راولی اگر لک کسان حضرت عبداللہ بن سلام دے او دد سمرگری دی لگونی لگونی کسان دو ایمان راولی نو و بکفرهم دا مخکنی سرولگا اعادت حافظ کشیر چمن